الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد دی نمخ کی دری جماعتون بیان شو داغی تفصیل و داغی تعارف او بیا ورپسی اغوی تا خطاب شو چی دا اللہ بندگیو کی بیا دا اللہ تعارف شو چی اللہ سوک دے نو عقلی دلائل دلائل عقلی آفاقی دلائل عقلی سفلی جس کم تفصیل مخ کی بیان شوئے ہو کنا چی قرآن کریم سمرہ دلائل ذکر کی نو اگر دلائل دلتا ذکر کرو دیر مختصر الفاظ ہو کی لیکن پر دیر تفصیل سر ذکر شو دینا پس اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائی کچڑ تو پر شک کی یہی کنا دی کتاب نا او دی پیغمبر نا پر دی بارہ کتاب سے پر شک کی جدا دی خپل جوڑی دیوے کنا دا دے پخپل جوڑائی نو کہ تاسو داوائج دا دے پخپل جوڑائی نو دے منسان دے او تاسو منسانانی او دلتا آغا معجزہ چکم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دا نور و خلق دا پار آغا عیب گڑھ لے کی امی کی دل لیکن دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معجزہ دا اغا معجزہ پا دی طریقہ بانے دا چی دا سڑے دا انسان امی دے امی پا دی مانا دے چی لکل نشی کولے او دا چا لکل لستے نشی نو دا بل چا لکل لستے نشی پا خپل لکل کولے نشی دا دا ٹول جون چی تیر شوے دے نو اغا جون سنگ دے دا وڑکوالی کے دا پیدائش نمخ کے پلار وپات شوے دے او ورپسی مور دا بچپن پا وقت کی وفات شوی دا
نیکه پرورش شروع کړی دی، یو کال دو پس هغه هم وفات شوی دی. په بچپن کې د یتیمۍ ژوند، بیا د مور نه بغیر ژوند، او ورپسې نیکه پرورش کوي، سرپرستی کوي، هغه هم وفات شوی دی، او بیا تره ته حواله شوی دی ابو طالب ته. او دا هغه ټول ژوند د ابو طالب سره چې څومره تیر شوی دی، دا ټول ژوند معلوم دی چې نه چرته مدرسه، نه چرته سکول، کالج، یونیورسټي، څه تعلیمي اداره چې په هغې کې سبق ویلی، د دې ثبوت نشته. او مکمل پوره د دې دنیا سه علم لیکل لوستل دا د دې زده کړي. څلوېښت کاله تیر شو د ټولو خلکو مخې ته دی، کوم خلک چې ستاسو په کلي کې د بچپن نه را روان وي، د هغه ژوند خو د چا نه پټ نه وي که نه. نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند هم بالکل ښکاره ژوند دی، ټولو خلکو ته معلوم دی. سبق نه دی ویلی، لیکل لوستل نه شي کولی. او څلوېښت کاله په دې باندې تیر شو، او څلوېښت کاله پس یو داسې عجیب و غریب کلام اورول شروع کړه چې ټوله دنیا د هغې د مثال راوړو نه عاجز ده. کلام معجز د دې تشریح مخکې شوی وه، او ټولې دنیا ته چیلنج ورکړی دی. فصیح و بلیغ خلق، ماهرین د لغت عربي، لیکن چا مثال را نه وړی شو. دا خپله معجزه ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اعجاز القرآن کې د ټولو نه لویه معجزه. هغه ابدي معجزه ده. د نورو پیغمبرانو چې څومره معجزې وي، نو هغه وخت سره وي ختم شوې، لیکن دا داسې ابدي معجزه ده چې دا تر قیامت پورې دا چیلنج د دې قرآن په مخالفینو باندې قرض دی چې د دې په شان مثال راوړي. او دا یو امي دا خبرې کوي، یو امي چې هغه لیکل لوستل نشي کولی. غیر مسلم ماهرین، مستشرقین مغرب چې کوم مخالفین دي، هغه دې ته حیران دي. تاسو سره په دې بیاس کې اخیرنی چې کوم باب دی د اعجاز القرآن، نو تاسو هغه وګورئ، په هغې کې د غیر مسلمو دلایل شته دی. او په دې باندې یو کتاب مولانا اشرف علی تانوی رحمه الله لیکلی دی، شهادة الاقوام على صدق الاسلام. د اقوام نه مراد غیر مسلم اقوام دي. دا کتاب وګورئ، واخلئ، وګورئ ځان سره کېدئ. شهادة الاقوام على صدق الاسلام، مولانا اشرف علی تانوی رحمه الله لیکلی دی چې غیر مسلم د قرآن کریم په حقانیت باندې گواهی کړې ده، او دیو په دې مجبور شوي دي چې دا اقرار وکړي چې دا نبی، دا رسول چې امي دی، مکمل ان پڑھ دی، دا هغه د ژبې نه دومره عجیب و غریب کلام جاری شو چې ټوله دنیا یې عاجزه کړه. عقل هم ورته حیران دی، او دنیا هم ټوله حیرانه ده. نو که په دې کې هم شک چې دی د خپل ځان نه جوړی، دا د دیو سوالو دی د خپل ځان نه جوړی، نو تاسو هم ښه فصیح و بلیغ خلک یې، دی خو امي دی، جوړ کوي که نه، راوړئ یو صورت، راوړئ لس صورتونه، راوړئ د دې قرآن په شان قرآن راوړئ، هیڅ چاره نه وړی شو. خلک سوال کوي چې کېدی شي چا به راوړئ، مونږ ته به دی را رسېدلی. عربو ډېر فصیح و بلیغ خلک وو، ډېر ماهرین. نو دا خبره غلطه ده، د دې څه ثبوت نشته دی، اسې بېتوکه خبره ده. هغې وجه دا ده چې د ازل نه، د شروع نه، د ابلاغ چې څومره ذرایع دي، دا د غیر مسلمو سره پاتې شوي دي. نن هم که تاسو ګورئ، نو چې څومره د ابلاغ ذریعې دي، که اخبارات دي، که ټلویژن دی، او که فیسبوک دی، او که یوټیوب دی، او که د انټرنیټ، څومره ذریعې دي، دا ټول د اسلام د دشمنانو په قبضه کې دي. که دیس خبره چا کړی وی، نو پته نه لګي دیو به هغې له څومره شهرت ورکړی و. یو مسیلم کذاب یو بکواس کړی و،
فزلغني ایت بکواس ویل کیږي تر نن پورې هغه په کتابونو کې لیکل کیږي چې دا د ویلو حافظ عماد الدین ابن کثیر رحمه الله دا واقع نقل کړی دی په تفسیر ابن کثیر کې هغه وایي چې حضرت عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ چې کوم وخت مسلمان شوی نه وله دی په یو وفد کې د مسلمه کذاب خواله تللی و هغه د نبوت دعوه کړی زه هم پیغمبر یم دیو چې لاړل نو هغه ته تپوس وکړو مسلمه کذاب تپوس کوي چې ستاسو په صاحب باندې څه نوي څه وحي نازله شوې ده که نه نو دیو ورته وایي چې آو څه شی سورة العصر ورته واورو والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر هغه وایي چې داسې یو وحي خو په ما باندې هم نازله شوې ده نو دیو خو زه دې څه پروا نه کوله دا اسلام لا نه و قبول کړی نو وایي چې زه ته هم واوروه خلک شاعران کله کله ارشاد ارشاد واوروه ته هم نو ده شروع وکړه وحي پرې راغلې وه څه ده یا وبر یا وبر إنما أنت أذنان والصدر وصائرك حقر فقر وبرد زنجل مجي توي زنجلي مجي إيد زنجل مجي إيد زنجل مجي ستاخو بس دوغ وقونا دي أو يودي سينا دا باقي خو پتا كي سب نشتره دا يويلة أو خاموش رو دا وفد طول خلق خاموش دي سنوي سوا وا خلق وای کنه سن غو کی سو شاباش ور کی چا سو خبره ونه کنه ده اخیره کی پخپل وای چې وای کنه څنګه می وی سو تفسیر وک کنه عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنہ ورته وی وی زم تفسیر ته حاجت نشته ته پخپل پخپل زړه کی دن نه پویږي چې ته درو جنې چرته داستا بکواس او چرته اغه کلام ورنه شي برابر دی لیکن تر ننه پوری د مسلمه کذاب دا چې کومه خبره ده چې ویدا ماته وحی شوې ده دا تر ننه پوری په کتابونو کې نقل کیږي چې په یو موقع کې مسلمه کذاب د ګډې وډې ویلې وي او د څه نورم څه ویلي وو چې دا ماته وحی کیږي لیکن په درس کې د ویلو نه دي خبرې بعضې کتابونه نقل کړي دي په مجلس کې د ویلو نه دي او په نن زمانه کې موجوده چې کوم دور دی په دې کې میرزا غلام احمد قادیانی خپله وحي مرتب کړې ده د تذکرې په نوم باندې کتاب دی تذکره د هغه په کتابونو کې تذکره د هغه وحي ده چې دا ماته وحي شوې ده هغه تذکره موجود ده اګر چې دوی اوس شایع کوي نه مونږ یو ځای نه راپیدا کړه مفتي امتیاز مروت صاحب راپیدا کړې وه بیا یو ځای وخود ورته تپوس وکړو فیصل آباد کې نه میلاوېده خو بهرحال په یو طریقه باندې د هغې یو نسخه را پیدا شوه تاسو حیران به شئ که چې یو سړی لګیا دی ګډې وړې وي دا ماته وحي کیږي دا رقم شیطاني وحي کیدای شي د الله له طرفه خو نه شي کیدای نو دا چې چا څومره څه کړي دي نو هغه موجود دي لیکن تر ننه پورې د دې کتاب مثال چا پیش نه کړی شو سوال سو ویده په خپله جوړی او د دې په وجه باندې نن مسلمانان هم په دې خبره نه پوهېږي کتابونو لیکلو والا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره نوم استعمالوي بانی اسلام تاسو پوهېږئ که نه بانی اسلام څه ته وایي چې اسلام د اسلام جوړوونکی د اسلام آغاز کوونکی دا یو کس دی پی ایچ ډي کړې ده مونږ چې کله پی ایچ ډي کولو نو مونږ ته یو کاره والا شو هغه کتاب زما په حصه کې راغی ډاکټر عبدالقادر په نوم باندې یو پی ایچ ډي ډاکټر دی پاتې شوی دی اوس نو هغه کتاب لیکلی دی چې اسلام پیغمبر اسلام او مستشرقین مغرب کا کردار کې څه تاریخ څه شی لیکلی دی په دې کتاب کې دی بار بار نوم استعمالوي بانی اسلام بانی اسلام
چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره بانی اسلام او بل پیغمبر اسلام دا دو نمونه یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پیغمبر اسلام ویل او بانی اسلام ویل دواړو باندې تاسو ځان پوه کړئ نو بانی اسلام خو بالکل ښکاره واضحه خبره ده چې دا غلط نوم دی دغه سوال خو د مشرکانو و چې دی په خپله جوړی او الله وحی راغلی دا نه ان هو الا وحی یوحا دا دته وحی کیږي د وحی نه بغیر دی خبرې نه کوي وما ینطق عن الهوا دا د خپل خواهش نه دی بار بار قرآن کریم په دې باندې زور ورکړی دی چې دا د خپلې خبرې نه دي او دا واضحه خبره ده لیکن د پیغمبر دپاره په نومونو ښودو کې بیا ماهرین پکې غلط شوي دي نو د هغه زوی کتاب چاپ کوي بیا دا کتاب چې چا بیا چاپ کړی دی وایي چې څه خلکو په زما د پلار په دې لفظ باندې چې هغه بانی اسلام ویلی دی نو اعتراض پرې کړی دی نو ما بیا کوشش وکړو چې د بانی اسلام لرې کړم د دې کتاب نه لیکن وایي ما ته پکې څه قباحت هم نه ښکاري دا دی د جهل نښه د ناپوهۍ نښه چې سړي الفاظو ټکي خو زده کړي دي لیکن د دین فهم نه دی حاصل شوی دی یو دی علم د دین سړی علم حاصل کړي الفاظ معانی او یو دی فهم د دین نو د دین فهم حاصلول دا بنیادی ضرورت دی چې سړی دین په بنیادي تصور باندې سړی پوه شي بیا هم په کتاب کې بانی اسلام ځای په ځای شته دی غلط نوم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم بانی اسلام نه دی رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول د الله دی او رسول هغه څه بیانوي چې کوم د الله د طرفه هغه ته وحی کیږي بل نوم مستشرقین مغرب ټول مغرب ته ورکړو چې ده ته نوم ورکوي پیغمبر اسلام دا خصوصا یهود او نصاراو مستشرقین چونکه دې دو جماعتونو سره تعلق لري د دې علما دي قرآن او حدیث یې ښه کلک مضبوطې زده کړي دي په دې کې د کوږوالي د رایستو د شکونو د پیدا کولو دپاره او دین اسلام د خلکو په زړونو کې د مشکوک ګرځولو دپاره هغوی یو اصطلاح راوویسته ځکه د هغوی دعوه څه ده یهودیت د الله دین دی او موسی علیه السلام وایي چې نعوذ بالله یهودیت راوړی و او عیسی علیه السلام وایي نصرانیت راوړی و عیسائیت ځان له جدا دین دی د دې د ثابتولو دپاره دوی دلته د رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره نوم کیښودو پیغمبر اسلام پیغمبر اسلام زموږ اصطلاح نه ده هر پیغمبر پیغمبر اسلام دی د اسلام پیغمبر دی او الله تبارک وتعالی چې کلم په قرآن کریم کې خپل پیغمبر ته نوم اغستی دی نو رسول الله یا ایها النبی یا ایها الرسول لیکن چرته تاسو نه لوستی نه په قرآن کې نه په احادیثو کې چې نبی الاسلام رسول الاسلام دا نشته دا نوم زموږ نه دی نوم هغوی ښودی دی او موږ یې ښه داسې په شوق باندې استعمالو پیغمبر اسلام فرمایلی دي تا سوچ کړی څه ګډې وړې وې هغوی وایي چې پیغمبر اسلام ځکه نوم کېدی چې دا د اسلام پیغمبر دی دا اسلام صرف د ده دین دی او د موسی علیه السلام دین جدا و د عیسی علیه السلام دین جدا و د هر پیغمبر ځان له جدا دین و او دا د اخري پیغمبر دا اسلام د ده دین دی نو نتیجه څه شوه ټولو پیغمبرانو چې کوم دین د اسمان نه راوړی دی د هغې خپل خپل دین و هغه ټول حق دي او چې څوک په کوم یو باندې معمل کوي نو جنت ته به ځي هغه باندې خبره پوه شو ټول اسماني دینونه وایي حق دي ټول اسماني دینونه اسماني دینونه خو نشته اسماني دین دی ته دا ویلی چې اسماني کتابونه حق دي ځکه کتابونه راغلي دي تورات زبور انجیل صحیفې راغلي لیکن آسمانی دینونه نه دي دین یو دی ان الدین عند الله الاسلام د ابراهیم علیه السلام تراوالی کنه اذ قال له ربه اسلم
قال اسلمت لرب العالمين مسلمان واسلام التوراة باركي الله فرمايكنا يحكم بها النبيون الذين اسلموا دي التوراة بنبا طول پیغمبران و پیسلیک ولی کم پیغمبران چې مسلمانان و او دا الله تبارک تعالی طرف دقه یو نوم دې ستاسو ټول هو سماکم المسلمین من قبل وفي هذا سوره حج اغه ستاسو نوم مسلمانی خو دې دې د دین مخکم دا نوم مسلمانو من هو سماکم المسلمین من قبل وفي هذا د دینه مخکم ستاسو مسلمان نوم او اوس مسلمان نوم دی نو دا دیو د دې خبرې دپاره چې موږ خپل دین عیسائیت او یهودیت حق ثابت کړو دغه پیغمبر دا پیغمبر د اسلام سره خاص کوي چې دی د اسلام سره خاص شو نو باقي موږ ته پاتې شو ده نو په دې باندې زموږ مسلمانان ناپوه خلک نه پوه خلک هم دوکه شوي دي او غلط شوي دي تاسو غټ غټ کتابونه ګورئ پای کې به لیکلې شوي پیغمبر اسلام نے ایسے فرمایا پیغمبر اسلام د کتاب نوم پیغمبر اسلام ښودی دی او په نومونو کې بعضې نومونه ډېر عجیبه عجیبه راځي زموږ د ناپوهۍ زموږ خلک چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم اخلي که نه نو کله پیغمبر اسلام دا بانی اسلام خو ډېر کم ناپوه خلک وي او کله محمد عربي تا ته د عربي چا وښودو دې سره الله تبارک وتعالى خو د خپل پیغمبر سره محمد عربي نه دی ښودی ټیک ده عربي ژبه د هغه واو قرآن په عربي ژبه کې نازل شوی دی لیکن پیغمبر د عربي سره خاص کول تا ته چا ووي دا خو د ټول امت دپاره رحمت للعالمین او پیغمبر دی د ټول عالم دپاره تر قیامت پورې او د عربي او د عجمي په منځ کې خو د الله پیغمبر په خپله لا فضل لعربي على عجمي د عربي په عجمي باندې هیڅ فضیلت نشته او نه د عجمي په عربي باندې څه فضیلت شته دی نه د تور په سور باندې او د سور په تور باندې الا بالتقوى تقوا چې چا کې وه ایمان او تقوا وو بس دقه افضل دی نو دا بعضې سونه بعضې نمونه د جهالت په وجه او د ناپوهۍ په وجه کله کله په ژبه باندې وخیږي کتابونه خلکو لیکلي محمد عربي نو چا چې دغه کتاب لیکلی که نه محمد عربي بهترین کتاب دی ډېر ښایسته کتاب دی لیکن په نوم ایښودو کې غلط شوی دی دې دا لویه معجزه ده چې دا قرآن د ده خپل نه دی که په شک کې راوړئ د دې په شان جوړ کوي بیا مقابله کې تاسو راوړئ که نه و ان کنتم فی ریب او که چېرته تاسو په شک کې یئ چې دا د الله د طرفه وحی نه ده او دا د په خپله جوړ کړی دی مما د هغه کتاب نه نزلنا ګوره چې په پیغمبر باندې نازلیږي که نه نو لفظ د انزلنا ورئ نزلنا نزل او ته انزل څه فرق و کوم چې د انزال او د تنزیل فرق مو ښودلی و د ټول کتاب نازلېدل چې کوم ځای مرادي هلته د انزله سی غرازي او چې کوم ځای کې لږ لږ نازل د نزله سی غرازي مما د هغه کتاب نه یعنې د هغې په باره کې نزلنا چې موږ نازل کړی دی علی عبدنا په خپل بنده باندې فأتوا بسورة من مثله ترجمه وکي فأتوا بسورة من مثله دا ترجمه خو مخکې نه یاد ده کنه ترجمې سوې پخوانۍ نو راتلو وکئ تاسو په یو صورت باندې د دې په شان یاد دي درته ترجمې دا دي که نه پښتو مشهورې ترجمې پخوانۍ نو راتلو وکئ تاسو په یو صورت باندې من مثله د دې په شان نو پښتو ده لیکن ورانه پښتو ده جوړیږي نه دلته اصل کې د دې با د وجه نه دا خلک غلط شوي دي دا یاد ساتئ چې ګوره جاء اتا ذهبا دا چې کومه د تلو راتلو د وړو راوړو سیغې دي که نه دې سره چې کله با راشي نو با د تعدیت دپاره راځي
نو په ترکیب کې به ته بیا وې چې دا با زائد ده لیکن ته وایې چې زائد ده نو ولې راوړه شي نه داسې زائد نه ده په معنا کې زائد ده د دې نه بغیر دا چې کوم فعل لازم دی نو فعل لازم څه ته وایي شاباش چې په فاعل باندې تمام شي مفعول ته حاجت نه وي نو چې کله مفعول ته ضرورت راشي او ته یې ورسره متعدی کوې مفعول ته نو څه چل به کې دا جدا جدا دي که نه نو څه یو کونډه به ورته ورچ چې وتړلی شي نو هغه کونډه څه ده هغه با ده دلته نو د دې کونډې نور څه اهمیت نه وي لیکن که دا کونډه نه وي نو دا یو ځای کېدی هم نه شي ډېر لوی اهمیت یې دی لیکن په معنا کې چې ته کې نو بیا ظاهر بیا زائد ده نو دا با د تعدیت دپاره چې ته ومنې که نه نو بیا به ته په معنا کې نه غلطېږي دوی ته څه فأتوا بسورة نتاسو راوڑا یو سورة اس گرم گوایو کنا جاء سوکو سرن دیستا جاء وقاس مانا سرا وقاس راغے لیکن من گوایو تا سنن دی جاء ذاکر اللہ بوقاس اس پس سوائے راغ ذاکر په وقاص سره داسې معنا دې وکړه که نه یعنې وقاص به لاندې چېرته پروت د پیخ پی کې خود یې د پاسه راغی پی نه داسې مه وایه معنا به داسې نه کې ذاکر الله وقاص راوستو نو که ته وایې چې راتلل وکړه ذاکر الله په وقاص باندې نو پښتو خو ده خو څه ګډې وړې دي ویلې که نه دلته د دې بعد تعدیت دپاره راغلله د دې معنا دلته پختو کې مجوړه نه جوړیږي پختو کې مطلب بالکل محاوره واضح ده چې ذاکر الله تعالی وقاصرا وستو خبر باندې پوه شوې کنه موږ وی ذهب زیدن زید لاړو کنه ذهب زیدن زید لاړو دلته بسې چې ته وایې چې زید بل چا د ځان سره بوتلو نو ذهب عمرو بزيد دسي وایا نو دی مطلب سی عمر زید ځان سره بوتلو نو دا د تعدیت معنی ته سوچ کول دی فاتو بسوره من مثله نو ساده پښتو څه ده اسانه پښتو چې خلک پوه شي که تاسو د دې کتاب په باره کې په شک کیئ نو راوړئ یو سورت د دې په شان راوړئ جوړ کړئ یو سورت د دې په شان وادعوا شهداءكم او روب لي خپل شهداءكم دلته مراد مددګاران دي خپل مددګاران روب لي یعنی هغه خلق چې هغه گواهی کوي دا یشهدون شهداءكم ځکه ویل دي الذين يشهدون انكم على حق هغه خلق ټول روب لي چې تاسو سره داوا کوي تاسو سره ملګری دي دا گواهی کوي چې تاسو په حق یې د دې شهدا په ځای څه کولی شي که نه داسې ولې ونوي چې اعوانکم داسې ونوي شهدا ځکه ووي چې هغه خلک چې دا ګواهي ورکوي چې تاسو په دې خپل اعتراض کې په حقه یې نو څه دی راوړئ هغه راوبلئ من دون الله سوا د الله نه یعنې مددګاران تاسو خپل الهه چې څومره مست کیږي ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی یئ چې دا قرآن اختلاق دی اختلاق منه د ځان نه جوړ کړی شوی دی د ځان نه جوړ نو دا د ځان نه جوړ کړی شوی نه دی دا د الله کلام دی ورپسې الله فرمایي خو یاد ساتئ فإن لم تفعلوا څه ترجمه وي فإن لم تفعلوا جی کچری ګوره فإن لم تفعلوا نو دلته پښتو کې راځي که نه فا نو خلک ترجمه کوي پس نو توته دی پس څه مطلب دی نه پوهېږي پې چې ترجمه یاده کړې ده که نه نو یادول نه ځان پرې ښه پوهه کوي نو پښتو کې څه دی نو که چرته دا کار تاسو ونه کو نو که چرته دا کار تاسو ونه کو اوس ګوره الم تفعلوا تفعلوا د څه صیغه ده دا مضارع نو لم چې پرې هغه څه چلی ورسره وکړو لم ماضی ته جوړ کړه
نو ته اوس ترجمه نسکې نو مستقبل ترجمه کې کنه نو لم عمل چې کړه د مستلی وکړو نه لم عمل کړه دې کلم عمل نه وکړه نو بیا خو مسله بل شته نه دلته لم هو کار کړه دې خپل لم څه چل کړه د مضارع نه ماضی جوړ کړه لیکن په لم د پاسه بل زور ور راغې ان راغې نو ان څه چل وکړو ان څه شی دی ان شرطیه دی ان شرطیه څه کار کوي د ماضی نه څه جوړوي ماضی په معنی د مضارع ان ضربت ضربت نو ان ضربت معنی څه دی که ته وهل کې حالانکه خو ماضی ده که نه لیکن معنا د مستقبل ورکی نو ګوره لم د تفعلون ماضی جوړ کړه نو دا ټول لم تفعلوا ماضی شوه نو ان فراغ د ماضی نه بیرته مضارع جوړ کړه اوس په خبره باندې پوه شوې که نه نو لم عمل کړی دی لم خپل عمل کړی دی لیکن په لم د پاسه بل زورور راغی یو زورور دلته راغلی که نه څه تبدیلي وکړي زموږ دا داسې کوي دا داسې کوي په دې کې بل زورور راشي دی خاموش کښېني هغه چې خپل څه وایي هغه موندلی شي داسې ده که نه نو فإن لم تفعلوا دا فا نو که چېرته دا کار تاسو ونه کړو تاسو دلته خیال دی که نه دا یو پوره تنبیه ده که دا کار تاسو ونه کړو او ورپسې الله فرمایي دا اعجاز د قرآن دی ولن تفعلوا ولن تفعلوا او هرگز یې نشئ کولی هرگز نشئ کولی دا کار دا د وس نه ورته وویلی شو راوړئ نو کرام نه وړو لیکن د مخکې نه واورې راوړی نشئ دې ته وایي اعجاز د قرآن کریم فاتقوا النار نو ویریږئ د اور نه یعنی فاتقوا النار به څه معنی دلته ویریږئ د اور نه څه مطلب دی ځان بچ کئ د هغې اور نه النار اور نه التي ګوره نار اوس وایي مذکر دی که مؤنث دی ځکه التي راغې اوس التي هغه اور وقودها چې د هغې خاشاک ګوره وقود هر هغه شي ته وایي چې د هغې نه اور بلیږي حرارت داسې پیدا کوي چې هغه څه کار کوي نو ګوره لرګی وقود دی پیټرول هم وقود دی تاسو عربو کې چېرته یې که نه نو هغې وقود په کار څه شی وقود په کار دي دې ته په اردو کې ویلی کېږي ایندن پښتو کې چې به ورته څه وایي خدای خبر دی نو مونږ لرګو هغې ته خاشاک وایو لرګي وته وایو همدغه شان تیلو ته تیل وایو لیکن په کې په اردو کې ایندن ویلی کېږي نو ایندن ګوره کوئلم ایندن دی پیټرول هم ایندن دی د خاورو تیل هم ایندن دی لرګی هم ایندن دی دا ټول نو دې ته په عربي کې ایندن ته وقود ویلی کېږي د دې وقود د دې ایندن هغه څه دي الناسو خلک دي نو خلک چې کوم دوزخیان لاړ شي د دوزخ اور به هم په دې باندې ګرمېږي والحجاره او کاڼي دي حجاره جمع ده که مفرد ده جمع ده مفرد څه دی حجرون شاباش او کاڼي دي د دې کاڼو نه مراد دوه څیزونه راغلي دي مفسرین لیکي یا خو دا ده چې د دې نه مراد او زیاته قرینې قیاس او ذهن ته متبادره معنا چې ده نو هغه هم دا ده چې هغه کاڼي چې د هغې نه بوتان جوړ شوي په دنیا کې او په دنیا کې د هغې ته سجدې لګولی شوی وي عبادت شوی و د دې عابدانو د رسوا کولو دپاره او د شرمولو دپاره به دغه بوتان راوړی شو په اور کې به واچولی شي اور به پې ګرم کړی شي وګورئ که نه که دا خدایان وی نو لو کان هؤلاء آلهة ما وردوها دوی به دوزخ ته نه وی تلي که نه دا خو چې کوم انسانانو خلکو بندګي کړي د هغه به هم وي او عموما د بوتانو چې کوم عبادت او پرستش کېږي او شوی دی نو دیو یا چا دا ویلي چې دا کېدای شي د اور د ګرمولو دپاره د ګوګردو کاڼي د کبریت چې ورته ویلی کېږي او هغې باندې د دوزخ اور ګرمولی کېږي لیکن د دې خبرې سره داسې زیات اتفاق نشي کېدی د الله سره د اور د ګرمولو دپاره ستا د دنیا کبریت ته حاجت نشته
نو زیات هم د دې چې د دین دغه بوتان دي چې څومره خلکو یې پرسته شو عبادت کړی دی نو په هر کور کې هندوستان ته لاړ شه په هر کور کې د هر چا ځان ځان له بوت پروت دی چې دا ټول د دوزخ اور ته ورغورځولی شي بیا به دې ته پته ولګي چې بوتان څه وو د عبادت لایق وو اعدت للکافرین او دا تیار کړی شوی دی د کافرانو دپاره دې نه دلته یو خبره واضح شوه کنه مؤمنانو واورئ کنه د دوزخ اور ستاسو دپاره نه دی تیار شوی چا له تیار شوی دی کافرانو له داسې نه یي چېرته چې د ایمان باوجود د کافرانو سره یو ځای هلته نو ډېر لوی مشکل کې به اخته یې ډېر زیات خراب به شئ هلته بې عزته به شئ رسوا به شئ نو دې ته ځان وساتئ ګوره د دوزخ اور اعدت للکافرین د کافرانو دپاره دی نو مسلمان به پکې ډېر بدې ښکاري تاره صرف دومره تپوس وکي کافر کنه زه خو کافر وم ته دلته څه کوې تشریف دې راوړی دی څه دپاره دې وخت کې به جواب نه وي جواب به نه وي نو دا پوره یو تبیح ده چې جهنم اعدت للکافرین دا د مؤمنانو دپاره د مسلمانانو دپاره صرف کلمې قدرې ویلې ده یو پوره خوشخبري ده ګوره د دوزخ ستا دپاره نه دی نو که ته خپل ځان د دوزخ مستحق جوړې او په دنیا کې هغه کارونه کوې کوم چې کافرانو کول تاسو خیال کړی دی یو خبره مشهوره هم ده او صحیح هم ده چې په دنیا کې په مؤمنانو باندې الله عذاب نه راولي په مسلمانانو باندې عذاب نه راولي کله کله تنبیهات ورکوي څه خبره څه جورم راشي نو تنبیه ورکوي ازمایش راځي امتحانات راځي دا امتحانات د څه لپاره راځي تکلیفونه سخت دي چې د اجر نورم زیات شي او عذاب په کافرانو باندې راځي په چا باندې راځي په کافرانو د دې وجه نه مسلمانان چې څه کوي نو عذاب به پرې نه راځي نو دا پخواني قومونه چا باندې چې عذاب راغلی کنه کافرانو ډېر بې وقوف نه و چې کلمې ویلې وې د عذاب نه به بچ شو او بیا چې څه کولی به بیې کولې ځکه دلته نن مسلمان کلمه ویلې ده او ټول هغه کارونه کوي کوم چې هغه قومونه کول یعنی په نابتول کې کمی د شعیب علیه السلام په قوم کې و عذاب پرې الله راوستو شعیب علیه السلام ورته ووي که نه ګوره دا کار مه کوئ او پوره قرآن کریم کې تفصیل روان ده چې شعیب علیه السلام څومره تقریرونه دي ورته کړي دي چې تاسو له نابتول له کمی نه ځان وساتئ ګوره تباه کیږئ هغې ځان بچ نه کړو الله پرې عذاب راولېږو کافرانو که نه نو که دې شعیب علیه السلام قوم دا کلمه ویلې وې او بیا یې همدغه کار کولی چې د عذاب نه به بچو چې څه مرضي وجه به یې کول ځکه عذاب نه راځي که نه د لوط علیه السلام قوم چې په هم جنس پرستۍ کې مبتلا و نو چې دوی صرف کلمه ویلې وې او بیا یې دغه کارونه کولی چې عذاب خو به نه راتلو بچ به و که نه نن مسلمان کلمه ویلې ده مسلمان دی په دې عمل کې مبتلا دی او وایي چې عذاب به په مونږ نه راځي که ته وایې چې ګوره دا عذاب دی د الله چې راغی زلزله راغله سیلاب راغی ټول خلک یې ویوړه دا نه نه ګوره په مسلمانانو عذاب نه راځي مولوي صاحب ته په دین نه یې پوه شوی وي غلطه خبره کوي تاسو اندازه ولګوئ چې مسلمان کم جرم باندې چې الله کافر نه دی معاف کړی په دنیا کې کافرانو دپاره په آخرت کې عذاب دی په دنیا کې ورته ازادي ده څه کوئ هغه کوئ آخرت کې به ګورو لیکن چې په دنیا کې بعضې اعمال دي چې هغه کافر وکړه نو کافر الله معاف نه کوو عذاب یې پرې راوست او مسلمان پکې آزاد دی چې څه کوي هغه به کوي داسې نه ده دا یوازې کلمه ویل په دې باندې خو ته په پاسپورټ کې مسلمان یې د الله په نسبت باندې خو به مسلمان الی مؤمن او مسلمان چې کله ته د اسلام او د ایمان تقاضی پوره کړي نو د مؤمنانو دپاره دلته داسې یو خوشخبري چې ګوره ستاسو دپاره دوزخ نه دوزخ د کافرانو دپاره دی لیکن خپل عمل باندې که تاسو په خپله د کافرانو په نقشه قدم روان شوئ نو بیا به ظاهر خبره دوزخ ته ځئ نو دا به ډېره بده خبره
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات. دي زي كتاس يو خبر بل زان سر القرآن الكريم ده تعليم ببارك يو ده القرآن الكريم نطول مضمون ببارك كتاس وزدكي چه الدنيا كي جو سمرة قوانين دي سمرة قوانين ده پاکستان دستور گوري قانون ده پاکستان تعزیراتی قانون او دا چه سمرة دي نپدی کسی دی چاچ دا جرم کو دا سزا بی چاچ دا جرم کو دا سزا بی دا ټول جرائم پای کلی کلی دی او دا هر جرم خپل سزا دا دا سزا دا پکې چرته شته چې کچا دا یو جرم مونه کو نو هغه ته بس ملاویږي دا چرته لیدلې دی پکې چې چا په دې جرمونو کې یو جرم مونه کو هغه ته بس زیات نه زیات چې کوم سړی په پاکستان کې سپینګیری شي که نه مشر دی سپینګیری دی وایي دا معزز شهري دی سینیئر سټیزن ورته دي ووایي صرف د ده لپاره هېڅ څه نشته دی نو دا ټول په جرایمو باندې مشتمل دی چې بس د جرمونو دپاره د نیکو دپاره هېڅ څه انعام نشته چا چې دا کارونه وکړه ښه کارونه وکړه پر امن پاتې شو نو زمونږ سره په دې قوانینو کې هېڅ شی نشته دا د الله قانون دی چې کوم ځای کې د جهنم ذکر راشي تاسو ګورئ د جنت ذکر به ورسره راځي چې کوم چا دا کارون نه ځان بچ وساته ایمان یې راوړو عمل صالح یې وکړو هغه دپاره به څه وي هغه دپاره به دا د اجر وي ځکه دلته د جهنم ذکر وشو نو فورا ورپسې وبشر المؤمنين او زیر ورکم مؤمنانو ته خوش خبری ورکم مؤمنانو ته یعنی وبشر الذين امنوا زیر ورک هغه کسانو ته چې ایمان درولې یعنی مؤمنانو ته وعملوا الصالحات یوازې ایمان نه درولې چې صرف ایمان راوړو او بس مونږ اوس مسلمانان یو خو هغه چې څه کوي نه وعملوا الصالحات شرط دی اوسره او نیک عملو نیک کړی دي عمل صالح د دیو د پر ان لهم چې بشکشت دی د دیو د پر جنات جنتنا باغنا تجری چې بهیږي به من تحتها الانهار دا غیر نه لاندې نهرونه یعنی دا غیر د ونو نه لاندې دا غیر د بلډینګونو د مکاناتو نه لاندې کلما رزقو نو کلم چې ورکړی شي دیو ته منها د دې باغونو نه منها جنتون تم راجی کی دیشی و جناتون جمع تا زکا جمع تا دا مؤنث صیغه ولی راجی کی گی پس وجہ پا تاویل دا جماعتون سرا دوان تا دا دغا جنتونونا من سمرتن ترجمه اوکی من سمرتن دا میوونا سمانا بی مگر من دلتا دا بیان دا پارا دی نو کلم چو ورکڑیش دیو تا دا دی جنتونونا میوی د څه دپاره رزقن د خوراک دپاره لیل اکلې رزقن معنا لیل اکلې کلم چې ورکړی شي دیو ته د دې جنتونو نه میوې د خوراک دپاره نو څه بهیي قالو دیو به ووایي هذا الذي دا هغه دي رزقنا چې راکړی شوي مونږ ته من قبل د دې نه مخکې نو ګوره د دې نه مخکې یا خو دا ده چې اوس لږ ساعت مخکې کمی میوې راوړی شوي وې نو دا د هغې په شان دي یا دا ده چې مونږ ته په دنیا کې چې کوم میوې میلاوېدې به نو هلته کوم کیلې وې انارو انګورو پلانۍ دا ټول لیکن چې وی سکي نو ذائقه به بدلوي نو لږ ساعت مخکې چې کومه میوه راوړه شو د هغې نه د دې ذائقه بدله ده په دنیا کې چې کومې میوې وې د هغې نه هم ذائقه بدله ده و اتو به وکړئ ترجمه و اوتو سمانا ده نور پکې څه نشته دننه و صرف و اوتو ور بکړی شي دیو ته شاباش ور بکړی شي دیو ته دلته کې پروت دی که نه سوچ ورته کوي که نه ګوره هر ځای کې ګوره جمله ده فعل فاعل به پکې ګورئ که نه مفعول و اتو او ور بکړه شي دیو ته بیهی
دلته په دغه میوه سره څه په دغه میوه سره نه دغه میوه او ور بکړه شي دیوته دغه میوه متشابهن یو شان نو ته وچ یو شان ولې ورګی چې دی په شک کې پریوزی خلک سوال راځي کنه چې یو شان ولې ورګی چې خامخه خلک په شک کې چولې کیږي د دې وجه سره ته چې دې ځین چې ته یو بل ځای ته لاړ شي کنه او تا له څوک داسې ناشنا میوه راوړو چې تا مخکې نه یې لیدلي او لوښی ته پروت دی میوه نو ته پکې څه کې دغه ته خوا کې ناشنا دی کنه نه یې خوري ډېره موده پس په چرته کې تا له څوک درکې چې لږ خو ته یې وڅکه کنه خیر ته خو وګوره کنه ډېره مزیدار شی دی نو هم ډېر داسې دادا چل وکې وته چې رس پته نه لګي چې څنګه شی دی ناشنا سیز دی نو سړی چې هغه اونس نه وي که نه د کمې میوې سره نو په خوراک کې په وړمبي ځل باندې ډېر داسې عجیبه عجیبه لګي خلک څه شخوند وي شونډې بره یو غاښونه هم داسې جدا جدا ورته را خلاصېږي ورو ته یې نه نږدې کوي که نه خدای خبر چې څه شی به وي دا چې کله په خوراک کې هم څه شیریس چېرته تاسو ځای ته لاړ شي مخکو ورځو کې ختمې بخاري له تللی وم بهاولپور ته دلته بهاولپور کې یو سړی دی ځان له جدا یو فارم جوړ کړی دی ښه مالدار دی جماعت سره ډېر ښه تعلق دی ډېر مینه کوي نو هغه خپل ځای جوړ کړی دی نو هلته یې مونږ بوتلو وې تاسو باندې ناشته کوو نو یو ساګ یې راوړه وي دا د مورنګا بوټي ساګ دي او ډېر هغه د قیمتي شی دی او ډېر مزیدار بوټی دی او ډېر دوایانې دي پکې او علاجونه دي پکې دا ټولې کیسې راته وکړې تاسو یقین وکړئ دا دومره د هغه د خوشحالولو دپاره چې ډېر زیات مونږ ته تپوس کړو نو واقع شی ډېر قیمتي سیز دی د هغه د خوشحالولو دپاره هم ته یو څو نوڼۍ کولې ډېر په عجیبه دغه کې دا اوس ناشنا شی دی وروسته ذائقې سره لږ لږ بلد شو بیا جنتیانو ته چې کله میوې ورکړی کیږي دوی به فوراً شوق پیدا کیږي هغې ته ځکه و اتو به متشابها دا به متشابه یو شان به وي دا به داسې څه بدل نه وي داسې ناشنا چې د دوه ته طبیعت نه کیږي یا فوراً د هغې نه څه نفرت پیدا شي فوراً نه نه دی به فوراً د هغې سره بلدي ولهم او د دوی دپاره شته دی پیها په دې جنتونو کې ازواج مطهره بیبیانې پاکیزه نو ازواجون د زوج جمم ده او د زوجتون جمم ده ته ویلی شي بیبیانې او ته دا ویلی جوړې به وي لیکن بعضې خلک دلته وایي که نه سوالات کله زموږ نه وشي زما اکثر تعلق د عوامو سره وي عوامو سره درس او زنانه او نارینه ناست دي یو سوال راغی په باغ ناران کې دمسر حیات آباد کې ما سلطان به درس او ترجمه به م کوله وایي چې زنانه ده هغه وایي چې د سړو دپاره به ښځې وي نو د ښځو دپاره به څه وي دا دی که نه اسلام ګوره ظلم کړی دی د ښځو سره په جنت کې به هم د ښځو سړو دپاره ښځې وي او د ښځو دپاره به هیڅ هم نه وي نو هسې چې سړی عقل عام باندې سوچ وکړي که نه نو چې د سړی ښځه وشوه نو د ښځې خاوند وشو که ونه شو نو سړی له ښځه وکړه نو ښځې له خاوند وشو په خپله که ونه شو نو دلته ته دا هم ویلی شي چې دا جوړې به وي نو د ښځې دپاره سړی لیکن دلته مطهرتون پاکې به وي نو پاکې څه په دنیا کې د زنانو بیماری د زنانو تکلیفونه مشکلات یوازې دا نه چې سړی وایي چې د زنانو دلته بیماری دي بیماری خو سړی کې هم شته لیکن د زنانو مثلا ته به وایي چې یاره ماهواري به پکې نه وي لیکن ډېر شی مشکلات د زنانو بیماری تکلیفونه مسلې خصوصا د اولاد د وجې نه اولاد چې پیدا کیږي د دې زنانو ته چې څومره مسلې څومره مشکلات څومره تکلیفونه دا دومره تکلیفونه دي الله تبارک وتعالی قرآن کریم کې دی مور له چې دا دومره لوی مقام ورکړی دی که نه حملته امه کرهن ګوره حمل سو تکلیف او بیا د دې پیدا کېدل بل تکلیف کله چې حمل تهراو شي که نه نو د حمل د تهراوېدو نه پس ورځ په ورځ د هغې تکلیفونه زیاتېږي مشکلات زیاتېږي ځکه ورته الله تعالی بیا حق هم ډېر ورکړی دی د دې ټول هر څه نه به پاکي
او بیماری او تکلیفونه او کم نور سچ چې ده پاکیزه به وي پاکیزه به وي. دلته تاسو سوال خو راغی که نه چې د ښځو دپاره خو څه اعلان نو دسې به ویلي وی که نه چې د ښځو دپاره به خاوندان وي. موږ به بیا خاوندانو ته وي چې هلکه خو چې د ښځو دپاره خاوندان دي چې د خاونده ښځه وشوه که نه. لیکن الله تبارک وتعالی تعبیر دا نه دی کړی. په جنت کې به هم نعمتونه چې ذکر کیږي حوري به وي د مؤمنانو دپاره د سړو دپاره ښځې به وي. دا قرآن کریم چې کوم اصطلاح استعمال کړې ده خبره خو دواړو یو ده که نه. ښځې دپاره سړي دپاره ښځه ده، ښځې سړی شو خاوند شو. لیکن قرآن کریم کې الله تبارک وتعالی تعبیر دغه نه دی کړی. دا ولې زموږ مزاج چې څنګه دی په قرآن کریم کې مغه شان تعبیرات الله کړي. دا قرآن الله انسانانو ته رالیږلی دی، موږ ته رالیږلی دی. که تاسو ګورئ تجربه وکړئ، تاسو کشرانو ته دا پته وي، مشرانو ته دا ښه تجربه ده چې د سړي زوی بالغ شي نو دی نظر کوي که نه چې دله چېرته کې رشته وګورمه. نو دی په دې سوچ کې ده او د لور پلار د دې زوی نه ډېر په غم کی. کوم څوک چې لوڼې دي که نه نو هغه چې تاسو سوچ وکړئ نو د لور پلار ډېر فکرمند دي، ډېر زیات فکرمند دي چې زما د لور دپاره ښځې میلاو شي. ځکه د زوی باره کې دی فکرمند، ځکه دی چې پردی لور دلته راځي، چې دلته راشي نو هغې باره کې خو د ده خپل سوچ دی چې سی هغه دی فکرمند نه دی. لیکن فکرمند د خپلې لور په باره کې دی. لور چې څنګه پیدا شي نو د مور و پلار سره فکر پیدا شي د رشتې او دعاګانې کوي چې دی ته ښه رشته میلاو شي، دا خوشحاله وي خفه نه وي او لګي یو ځای ګوري بل ځای ګوري کوم ځای کې به رشته میلاویږي. زه چې درس کوم درس کې څوک یو بل سره خبرې کوي خاندي را خاندي چې لرې نجي نه زه فوراً پاسم باسم د درس نه دا یاد ساتئ. کوم ځای کې معمولي د درس زما تجربه ده، زه په زرګونو خلک راته ناست دي او په زرګونو خلکو کې را ټول ناخیرنی کس چې معمولي سړاقېږي راډقېږي ماته پته لګي. نو په داسې چېرته کالج یونیورسټۍ کې یا په مدرسه کې زه سیده نیغ وباسمه بهر. ته بهر کښېنه، خانده، څومره لوبې کې وکړه، څومره خبرې اترې کوئ، ګپ شپ لوګې ولګوئ. بهرحال ما په خیال ده یو تنبیه پوره ده که نه. نو دې هغه کې چې الله تبارک وتعالی کوم تعبیر کړی دی نو تاسو ګورئ سړی د خپلې لور دپاره فکرمند څومره دی، ښه ډېر زیات دی، ښه ډېر زیات. لیکن د پلار نه به ښه به تاسو اورېدلي چې هلک بالغ شوی دی، مدرسه کې سبق وي، فارغېدو والی دی، چېرته ښه رشته وله ګورمه، ښه جنۍ چېرته وي، نیک عمله صالحه جنۍ وي چې زه خپل زوی له واخلمه. یو ته م وایي بل ته م وایي، په جومات کې هم چې خبرې کوي نو یاره خلک ته تپوس هم کوي چې هلک خو اوس سبق هم فارغ شو، څه کاروبار باندې هم څه شروع کوي، نوکري هم ولګېده نو هلک له واده کوي که نه کوي، وله ښځه وله کوي که نه کوي، وله زنانه هم تپوس کوي او سړي هم تپوس کوي د هلک د پلار نه او د مور نه تاسو څنګه هلک له واده کوي که نه کوي. او سړی پلار هم ګرځي زه خپل زوی له بالغ شوی دی، زه وله اوس ښه جنۍ وله ګورمه، چېرته ښایسته جنۍ میلاو شي، نیکه جنۍ میلاو شي، ښه کورنۍ دا چې کوم سوچ وي که نه په دې باندې لګیئ. لیکن تاسو چېرته د جنۍ د پلار نه اورېدلي دي چې لور مې پیغله شوې ده، چېرته ښه غونې هلک وله ګورمه؟ چېرته اورېدلي هم دي. او دا ما چې اوس وم وې که نه نو خبره درنه ولګېده که ونه لګېده چې پلار وایي لور مې بالغه شوې ده او چېرته ښه غونې هلک وله ګورمه چې وله ورکمه؟ په زړه کې هم دقه خبره وي او دقه فکر وي د پلار چې ښه غونې هلک میلاو شي، ښه رشته، ښه خاندان. لیکن دی په خوله باندې دا خبره چې کوي که نه چېرته ده ته ځان ښه نه ښکاري. دا زموږ طبیعت دی، زموږ مزاج دی. الله تبارک وتعالی بالکل زموږ د مزاج مطابق دلته ولهم فیها ازواج مطهره، د سړو دپاره به ښځې، د ښځو دپاره به سړي. دا جمله زمونږ نه یې خوښه، زموږ مزاج نه دی، موږ بده ګڼو. ده خلک راجمه شي که نه په رشته داران نو دا جنۍ خو پیغله شوې ده ورکوئ یې نه، دا څوک نه وایي که نه سړي به پلار باندې بده لګي. دا خبره ستا په دې کې څه کار دی؟ البته که
درشتی سو طلب یین بیا پا ترتیب باندې برازی ډیر په احتیاط باندې خلق خبره کوي دس د زمو مزاج دی ام ندی مزاج مطابق الله په قران کریم کې اصطلاحات استعمال کړی دي تاسو ګورئ د زنانو سره د کوروالی خبره راځي کنه نو د کوروالی لپاره خپل الفاظ په عربي کې شته کنه لیکن قران کریم سوی او لا مستم النساء یا مخزه مسکړي نو مسکل څه دی دا مسو شو تچو شو لیکن دا خو مراد نه دی کنه غسل واجبیږي کنه نو غسل بدی خو نه واجبیږي کنه اخو د کوروالی نه تعبیر چې مونږه کو کنه ګوره مونږه چې کوم غلیظ لفظ دی هغه نه استعمالو په پښتو کې تاسو وایئ دی ته به د کوروالی وې ته به هم بستری وې زمونږ مزاج دی دا کنه ام الله تبارک وتعالى دلته د هغې مزاج مطابق دا کلام ستاسو زړونو ته کوز شي تاسو ته پکې څه معمولي تکلیف او څه درونوالی محسوس نه شي ګورئ بله خبره مونږ چې پخوا به خلک د قضای حاجت دپاره لرې تلل پټي ته به تلل کندې ته به تلل خوړ ته به تلل ځایونه ډېر وو نو څه به وي چېرته ځم تاسو ته یاد دي اوس هم چې خلک روان شي څه کوم وایي بهر ته ځم نو ته بر ځې دوبۍ ته روان دی نو زه بهر ته ځم د کوره چې بهر ته څه وکړي زه بهر ته ځم زه اوسه بهر ته لاړ شه که نه دا اصطلاح ده د څه دپاره د هغې عمل دپاره چې مونږ د دې هغه چې کوم ټیپیکل نوم دی چې کوم جب هغه مونږ نالو او که تاسو خامخا نوم یې زده کول بیا خو د ماشومانو نه تپوس وکړي هغه ټیک نوم وایي هغه بهر ته تلل دا نه پېژني لیکن مونږ نه استعمالو مونږ دلته اوس څه وایو نن سبا واشرومونه باتروم نو زه واشروم ته ځم او نن سبا نوي اصطلاحات راغلي دي داسې زه لږ پرشکېږم دا دې مطلب څه دی مونږ هغه غلیظ لفظ بد ګڼو که څوک دا ووایي که نه هغه څنګه چې ماشومان تاسو مې ماشومان استعمالوي که نه نه مونږ بد ګڼو دا زموږ مزاج نو قرآن کریم څه وایي او جاء احد منکم من الغائط یا په تاسو کې څوک دسې د نشیبي د لاندې ځای نه راغې چېرته کندې ته تللی او راغې دا د قرآن کریم اصطلاحات دي نو خبره یوه وایي لیکن تعبیرات د قرآن کریم بالکل زموږ د فطرت او د مزاج مطابق دي دسې خبره په قرآن کریم کې چېرته بنی چې ته به فوراً دسې څه اچونک جانا چې ورته وایي که نه یاره جي دا خو داسې اصطلاح ما قصدن استعمال کړي اصطلاحات بعضي که نه بد ولګېده که ونه لګېده که بد نه وي نو خبره درنه ولګېده چې یاره دا خبره خو نه وه په کار اوس دلته که ویلی شوی وی او چې د ښځو دپاره به هلته خاوندانی نو څه به د هغه زنانه سوال وکړو نو ما ورته دا جواب ورکړو خو بیا مې ورته وویې چا چې سوال کړی وو که نه وایي چې دا زنانه وایي ما ورته وایي چې کیدای شي زنانه یې نه وایي دا ته وایي دا به ته وایي چې زنانه وایي چې د سړي دپاره څلور ښځې دي نو د ښځې دپاره څلور خاوندان ولې نه دي نو هغه ته خو ما داسې وایي چې ګوره ته د زنانه نه تپوس دا وکړه چې هغه دا سوال کوي که نه کوي ته ولې سوال کوي دا زنانه ته ووایه دا سوال هغه کوي چېرته نه کوي زنانه ته پته ده چې د ښځې دپاره یو خاوند که څلور خاوندان وایي چې په دې باندې دلیل نشته په دې باندې دلیل نشته چې د ښځې دپاره څلور خاوندانو جواز نشته نو دا پې دلیل دی که نه چې د سړي دپاره څلور ښځې دي نو چې د سړي څلور ښځې شوې پته ولګېده که نه چې د ښځې دپاره څلور خاوندان نشي کېدی یوه ښځه یو خاوند ته نشي کافي کېدی نو همدغه آیت پې دلیل دی چې ده دپاره څلورو ښځو اجازت دی نو دا د زنانو سوالات نه دي دا د نارینه سوالات دي د شرارت او شرپسندۍ سوالات دي خو بهرحال خبره تاسو زده کړه وهم فيها خالدون او دوی به په دې کې همیشه وي ګوره دا د ټولو نه لوی نعمت د جنت دا دی چې دوی به پکې همیشه وي
لك سات د پاره کته ډیر په سخت ګرمه کې ایئر کنډیشن روم کې کینی لیکن چې ته یو ګلټه د واپس وزي بیا بیرته ګرمه لزی نو څه پیدا ده خلک لاړ شي کنه سیل کوپ ګرمه کې کالام ته زو نو یا خدای راځي بعضی خلک دا کار کوي چې د ګرمه درې میاشتې دي په کالام کې ځان لزی برابر کړی دی په کالام کې او چرته په مریکی یا په بلځه کې په یخ ځای کې کوهستان کې کومراډ کې او درې میاشتې ته اوسي کې ګرمي تیره کړه بیا راغې نو یا خدا کر د وزګارو خلکو چې کوم کار دی کنه نو چې ته اوس د دې ځای نه درې ورځو له لاړ شي کالام ته اول ته دې ښه یخې ورځې تېرې کړې او بیرته دې دوزخ ته واپس را پرېوځي او چې د یخ ځای نه ته راځي ګرمۍ ته کنه غوسم لکه سړی اور ته راودانګي نو څه پیدا شوه نو ډېر خلک وایي مړه ده پرېږده وسړي د جنت نعمتونه دي خوندونه دي لیکن ورسره بل عظیم خوند چې دی وهم فيها خالدون همیشه به وي دوی به پکې همیشه وي ان الله لا يستحيي ان يضرب مثلا ما بعوضه فما فوقها ان الله لا يستحيي بشک الله حیا نه کوي دلته د مشرکینو د سوال جواب دی ده سوال څه دی وی چې دا څنګه د الله کلام دی دا دومره عظیم کلام دی او په دې کې کله د جولاګي خبره کله د خر خبره کله د سپی خبره کله د ماشی خبره کله مچو دا څنګه خبره ده دومره عظیم کتاب وړکې ماشی او د مچ ذکر دی پکې نو کدی ولګو نه عقل نه کار اغستی وی د عقل نه کار اغستی وی نو تاسو اوسې نن سبا وګورئ که نه کمپیوټر سره وټول اشنا یې که نه څه نه څه یو کمپیوټر مخکې راغلی و چې یو لوی یو پورا دروند سیز بدلته په میز پروت و مانیټر او د هغې مره یو لاندې د هغې نه ډېر دروند شی لاندې سی پی یو لاندې پروت دی یا خواته بل شی پروت دی او خواته ورسره کیبورډ غټ پروت دی خواته ورسره ماوس پروت دی دا ټول میز یې نیولی دی او لاندې دروند شی دی ګرځولی نه شي وړی نه شي چرته لاینونه ورته راغلي دي ډېر شی او د بجلی چارج ټول در څه پوره یو کیسه ده لیکن سمو د تیره شوه لیپ ټاپ راغې نو لیپ ټاپ یو وړوکی ونه شی دی صرف کولاوې که او سی پی یو هم پکې دن نه دی او مانیټر هم پکې دن نه دی او ماوس هم پکې دن نه دی او چې څه وی ټول در څه پکې دن نه دي نو دا ټول چې پکې ور پکې دی اوس کمال په کوم یو ګډېر دی دا چې کوم غټ سامان جدا جدا پراتی دی په دې کې نه دا ټول چې په یو کې راجمع شوي دي وړوکې نو کمال خو په دې کې ډېر دی یعنې د جوړونکي کمال او د هغه د تخلیقي یعنې مهارت خو په دې کې ډېر ښکاره کېږي چې دا هر څه په یو کې راجمع بیا د هغې نه پس دا نور هم وړوکې شو بیا د هغې نه نور هم وړوکې شو نو ستا جیب ته راغی یو څیز دومره چې دا ټول هر څه ورپکې دي بلکې د هغې نه پکې ډېر دي نو کمال مهارت او د ټیکنالوژي او د علم او د پوهې او د فن چې کومه مظاهر دي هغه خو په دې وړوکې شي کې ډېر دي نو اوس ګورئ دا سوال باید نه وی کړی که په دې غور کړی وی چې په یو غټ سړي کې یو انسان دی یا بل حیوان دی ځناور دی سترګې دي خېټې ده خپې دي لاسونه دي خولۍ ده غوږونه دي او سر دي دا ټول در څه موجود دي او جدا جدا ښکاري په دې کې به کمال ډېر وي که چې دا هر څه په یو وړوکي ماشي کې راجمع شوي دي په یو ماشي کې او په ماشي کې چې کوم طاقت دی که نه هغه په تا کې هم نشته په انسانانو کې نشته د ماشي سره چې کوم مهارت دی که نه دکې چې دننه کوم کمالات دي دا د یو مصنف دی هارون یحیا په نوم باندې مصری دی او ډیر په دې حیواناتو کې او د الله د قدرتونو په دې ټولو معاملاتو کې دومره مهارت دی دومره علم او فن دی ورسره د هغې کتابونه لیکلي دي دا کتابونه په انګلیش کې لیکلی شوي دي خو بیا اردو ته ترجمه شوي دي په بازار کې مال جنګي کې میلاویږي د هارون یحیا کتاب چې تپوس وکړو نو مشهور کتابونه دي چې کوم یو راخلی ګوري د دې حیواناتو کې دننه چې کوم کمالات دي دا هغه ذکر کړي یو خو حیات الحیوان کتاب دی که نه دا دا د هارون یحیا والا کتابونه واړه واړه کتابونه دي خو په ډېر قیمتي کاغذ چاپ شوي دي او ښه ګران دي
په بازار کې خوب ګران قیمتي دي خو بهرحال یو یو کتاب اخلی او ګوره د الله قدرتونو ته به حیرانېږئ دا ماشی دی که نه یو ماشی د ده دا دوه سترګې ښکاري که نه چې ته هېڅ را نږدې کې دوربینو ته ولګوې نو د ده به دوه سترګې وینې لیکن دا دوه نه دي د ده سل سترګې دي ایک سو او هر سترګه کې د انسان د سترګې مره قوت یوازې نه دی دا سل واڼه چې را جمع شي د دې دومره قوت دی چې دې د شپې په تیاره کې د مچانو نه ځان بچ کولو لپاره خو ته بلب بند کې که نه لیکن ماشي ته لاره کولی شي چې ته بلب بند کې د هغه بچی شي ځکه په تکه توره تیاره کې دی بره په هوا کې چې را رواني نو دی ستا په رګونو کې دننه چې کومه اینه چلیږي هغه یې نی او دی رګ ګوري کم رګ دی او د شپې په تکه توره تیاره کې ستا لاس بهر پروت دی دی د بره نه چې کینی د دې ډایرکشن هم بیا نه بدلی دی چې څنګه کېناست دی په صحیح ځای ناستی دی رګ یې نی په رګ کې اینه چلیږي هغه یې نی په دې تکه توره تیاره کې او دی فوراً هلته چې کینی نو ټیک په رګ باندې ناستی هغه ځای کې چې کوم ځای کې وینه ده او فوراً دله چې الله کوم انتظام کړی دی که نه د الله د قدرت نښې دي فوراً د ده سره یو چاړه ورسره ده نو هغه فوراً را کولاو کړي او ستا دا سرمن کټ کړي دومره کټ کړي چې ده ته هغه د وینې پاسنی رګ کولاو شي او بیا دا وینه چې بهر راوځي که نه دا ټینګېږي دی کلاټ کلاټ کېږي ټینګېږي بیا داسې کلی نه شي د ده سره بل یو کیمیکل ورسره ده یو دوایي دله الله تبارک تعالی څنګه بندوبست کړی دی هغه دوایي فوراً دی ورواچي وینه نرمه شي دا چې څومره پورې دی ناست دی دا وینه سختېږي نه او بیا دته دا هم دومره فهم دی چې دی وینه وڅکي او پاسي نو د پاسېدو نه مخکې د ده سره یو بل کیمیکل دی یو دوایي ده هغه ورواچي وینه بیرته خپل حالت ته راشي او هغه اخرنه چې د ده کوم کیمیکل دی هغې کې خارق او الرجي او په هغې کې مسلې او بیماری شته بعضی انسان باندې خراب نه شي او نه جوړه کېږي دا ماشی دی اوس ته ووایه د الله د قدرت نمونه او د قدرت مظهر په ماشی کې ډېر دی که په دې غټ مخلوق کې ډېر دی او په دې ماشو کې هم کم ماشی اینس کی دا د ماشو خوراک نه دی اینس ته په ماشو کې چې کوم د دې ماده ده که نه ښځه دا د مادي ضرورت دی د هغې د تولیدي عمل دپاره د بچو د پیدا کولو دپاره نو چې کوم ماشی کېناسته ستا په بدنه وینه څکلې شروع کړه دا ښځه ده وایي په ماشو کې به ښځه نره څنګه پېژنې نو چې کوم ماشی په بدن کېني وینه څکي نو دا ښځه ده او نور چې دي نران په هغې نور نر نه راځي دې له ځکه دا د هغه ضرورت نه دی او یو بل مخلوق شته دی چې هغه د دې ماشی په رګ باندې کینی او د ده وینه څکي او دا د هغه خوراک دی دومره باریک مخلوق بل شته ته یې لیدی نه شي ته یې په دوربین باندې هم نه شي لیدی نو دا سوال به نه وی کړی دی و که دی لږ عقل کار کړی وی چې دومره وړوکی شی په قرآن کریم کې ذکر کېږي د مچ ذکر کېږي د مچ ذکر ولې کېږي څه ضرورت دی دومره عظیم کلام دی او په دې کې د سپي ذکر ولې راغی نو دلته خو خبره ده چې دا مثالونه دي په دې باندې الله تا پویول غواړي چې په خبره پوه شي مثال د څه دپاره چې ته په خبره باندې پوه شي نو دلته د دې جواب وکړو الله ان الله لا یستحیی بېشکه الله حیا نه کوي نو ته چې د حیا نسبت الله ته وکړي که نه د حیا نسبت چې کله الله ته وشي نو مراد ترې کول ان الله لا یستحیی نو چې د حیا نسبت الله ته وشي قاعده زده که نو مراد ترې نه نتیجه د حیایی کلم چې نسبت د حیا وشي الله ته نو مراد ترې نه نتیجه د حیایی او نتیجه د حیا سي وای نتیجه د حیا سي جی وای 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 کار نه کول پرېښودل ترک د فعل ګوره یو سړی څه کار کول غواړي مثلا طالبان خندل غواړي په درس کې لیکن مخامخ خو ته استاد ناست دی حیا وله ورځي نو څه چلې وکړو خندا یې پرېښوده نه خاندو
اراده کړی د خاندو نو د حیا د وجه نه فعل ترک کو پرېښود دي چې ده که نه نو د حیا نتیجه ترک د فعلي نو دلته به څه معنی کوو د پلار په مخ کې بچی څه کارونه خپله کول وړ د پلار په مخ کې نه کوي دا دا څه شی حیا ورزي د حیا د وجه نه د استاذ په مخ کې د مشرانو په مخ کې کله د عامو خلکو په مخ کې یو سړی ګر که بړه کې یو کار کول د ده اراده شته لیکن نه یې کوي ولې حیا ورزي نو د حیا نتیجه ترک د فعلي پرېښودل د کار دلته به معنا څه کوي ان الله لا یستحیي بې شکه الله نه پرېږدي نه پرېږدي ان یضرب معنا به څه یي څنګه شاباش دا چې کوم زاړي دي هغوی ته سبق یاد دی ماشاءالله دلته ګوره ان راغلی دی که نه د ان عمل خو درته یاد دی که نه ان چې کله په مضارع باندې داخل شي نو څه معنی پیدا کوي معنی مصدري پیدا کوي نو ان یضرب الله نه پرېږدي بیانول الله نه پرېږدي بیانول که ته وایې که نه بې شکه الله نه پرېږدي دا چې بیان کی مثلا یو مثال نو بیا به مسله جوړیږي مورانیږي به دلته ان راغلی دی په مضارع باندې نو معنی مصدري جوړه که اول غور پې وکړه جوړول غواړي نو معنی مصدري جوړه که بې شکه الله نه پرېږدي ای یضرب بیانول د څه شي مثلا د مثال دا ما څه شی دی دلته راګ مثلا ما بعوضة نو ترجمه خلک څنګه کېږي چې داسې کوي که نه د ما په مطلب باندې صحیح دي زده کړی نه یي پوهه نه یي نو څه به وایې ان الله لا یستحیي بې شکه الله نه پرېږدي مثلا ما ان یضرب بیانول مثلا ما مثلا د یو مثال ما اه بعوضة ما شی داسې به وایې که نه دلته ما تاسو زده کړئ چې ما څه شی دی مثلا یو مثال نو ما بیا څه شی څه معنا شوه نو هیڅ معنا نه جوړیږي جدا دا ما دا مثلا نکره ده د دې نکرې د تاکید دپاره راغلی دی ما څه دپاره راغلی دی د نکرې د تاکید دپاره راغلی دی نو نکره چې مؤکده شوه نو معنا یې څه شوه مخکې معنا مثلا صرف یو مثال چې کله ورسره ما راغی او نکره مؤکده شوه نو څه شوه هیڅ یو مثال نو بې شکه الله نه پرېږدي بیانول د هیڅ یو مثال نو بیا به څه یي د ما د مثلا سره یو ځای شو نو تر ټوخي نه بچ شوي تر ټوخي نه بچ شوي دا د کتابونو کې راځي که نه په زموږ د وړمبۍ درجه دویمه کې څه شی دی لا بوده نو دی وایي ترجمه کې لا نشته دی خلاص بوده اح بیا مخکې ځي که نه نو هغه ځکه ترجمه دې مخکې پوره وکړه نو چې وروسته لفظ ته وایي نو هغې ترجمه بیا نشته که نه نو مثلا ما بې شکه الله نه پرېږدي بیانول د هیڅ یو مثال بعوضة هغه ماشی فما فوقها او یا پورته د ماشي نه یا پورته د ماشي نه دلته دا فوقیت راغلی دی که نه نو مراد د فوقیت نه علامه الوسی رحمه الله په خپل تفسیر روح المانی کې د دې خط تشریح کړی ده فرمایي والمراد بالفوقية الزيادة في المعنى الذي وقع التمثيل فيه وهو الصغر والحقارة فهو تنزل من الحقير إلى الأحقر دلتا دا فوقيتنا مراد سشي ده زيادة ده پا اغا معنى كي چه مثال پا كواقع شوه ده تمثيل چه بس كي راغلي ده كنا نو تمثيل خود دلتا پا صغر او پا حقارت كي راغلي ده نو دلته وی دا تنزل دی د حقیر نه احقر ته په ما فوقها د فوقیت مراد تنزل دی اوچت په وړوکوالي کې اوچت په وړوکوالي کې زموږ سره یو هلک هغه به وایي چې زه په امتحان کې نتیجه ووته نالایق وم نو چې نتیجه ووته وایي زه خو پست راغلی یم
خلق حیران شو پس څنګه راغلی اول نمبر راغلی ما نه چې پته ولګېده هغه لاندې ترتبه پیلو کې پس راغلی و نو بیا وروسته اصطلاح مشهوره شوه په سکول کې هلکه په پیلو کې پسټې که په پاسو کې پسټې دا په تنزل کې فوق اوچت نو په تنزل کې په لاندې کې اوچت سره د ټولو نه لاندې د ټولو نه لاندې نو د دې نه څه یا د ماشي نم وړوکې په ما فوقها یا د ماشي نم وړوکې په اما الذين امنوا اوس ګوره تشریح مخکې تیره شوه که نه الله داسې مثال نه پرېږدي ځکه د الله د مثال راوړو نو دلته کې د مثال هغه شی عظمت لویوالی وړوکوالی نه دی او که خبره خو موږ وکړه که نه که دلته سوچ وکې او د عقل نه کار والي نو الله چې کوم مثالونه ورکړي دي زیات د الله د قدرت نمونې په دغې کې دي خو بیا هم دا د قرآن کریم مثالونه دي فرمای فاما الذين نو هر چې هغه کسان دي د پښتو چې دغه کې نه فا نو نو هر چې هغه کسان دي یا نو هغه خلق آمنو چې مؤمنان دي یا نو کوم چې مؤمنان دي نو کوم چې مؤمنان دي فيعلمون نو هغه پوهیږي فيعلمون نو هغه پوهیږي انه چې څه شي چې دا مثال الحق حق دے ٹک دے رشتیا دے یعنی دا مثال ٹک سرے دا ضرورت دے دا خود دا پوئی دا پارا ضروری ہو دق مثال میر رب بہم دا دیو دا رب دا طرفنا و اما اللذین و ہرچے آگے کسان دی کفرو چی کفر اکڑے دے منکرین دی کافران دی فیقولون نواغوی وائی مازا اراد اللہ معنو کل دی مازا اراد اللہ اراده خو بسی عربي غونتې ده که نه پښتو کې به څه معنی ماذا اراد الله جی څه غواړي الله څه غواړي الله پښتو ټیپیکل پښتو چې خبره کوو که نه پښتو به ته اسانېږي پوهېږئ په خبره پوهېږئ څه غواړي الله بهذا مسله یا ته وایې که نه څه غوښتي دي الله یعنې دې نه څه په کار وو الله ته چې دا مثال یې راوړو ماذا اراد الله څه غوښتي دي الله یا څه غواړي الله بهذا مسله په دې مثال سره یعنې د دې مثال په راوړو باندې دا هذا چې دی که نه ګوره هذا چې کوم ځای ملازم هذا مبهم دی هذا څه دی مبهم دی نو د هر مبهم د پاره تمیز پکاري چې ابهام لري کی ته هاذا دا نو دا څه شی لکه څنګه چې اعداد مبهم دي اعداد چې څومره دي که نه یو دوه درې څلور لس عدد هر عدد مبهم وي نو مبهم شی څه غواړي تمیز غواړي شاباش تمیز غواړي نو دلته کې مثلا د هاذا د تمیز دپاره راغلی دی یعنی په دې مثال باندې الله څه غواړي د دې مثال د راوړو نه الله څه غواړي یضل به کثیرا گمراه کیږي په دې مثال سره کثیرا ډیر ویهدی او هدایت بیا مومي به په دې مثال سره کثیرا ډیر و ما یضل دلته ګوره یضل معنا څه شوه ما ترجمه وکړه که نه واورېده ما ته وایې که نه یخ اوسېږئ یو دلو ګمراه کیږي معنی خو نه ده که نه دا مې چې ښه ورته سوچ وکړئ ګمراه کوي الله بهي په دې سره کثیرن ډېرو لره ویهدي او هدایت کوي بهي په دې مثال سره کثیرن ډېرو ته و ما یضلو او نه ګمراه کوي بهي په دې سره الا الفاسقین مگر فاسقان اوس ګورئ الله ګمراه کوي او الله هدایت ورکوي معنی خو ته واضح شو که نه عموما معنی دا بل شان خلک کوي تاسو ښه مزدره په اودو واورېده او خاموش شوئ ورته یضل ګمراه کوي یضل که راغی که نه نو بیا به ستا معنی ټیکي
نو الله گمراه کی او الله په ہدایت کی نو چې دا کار الله کی نو بیا د دې خلق په کې ګنا صدا الله گمراه کو او الله ته ہدایت کو مخکنه قاعده ته یاد ده کما ورس په سوال دې پوه نه مخ جواب درغه دیسی نکرنا گورا دلتا بلا خاطر کم امور چی رونما کی گی پلی دنیا کی دا قانونی فطرت مطابق کم امور چی دا قانونی فطرت مطابق رونما کی گی اگیتا اللہ خپل فعل وی نو دلتا دا گمراہی او دا ہدایت دا فطرت مطابق ام دیسی وشو لیکن نسبت اللہ تکی مخکی لیکن نسبت اللہ تکی او دلی مثال نمتا ست مخکی پیش کری دی یاد کریم دی او نگم راہ کہ اللہ پر اسر مگر فاسقان فاسقان اگر خلق چی خارج شوی دا اطاعت دا اللہ نا یعنی دیسی کن یو خو گناہ دے یو فسق دے دا تا بزان سرا سیز دے کہ گناہ او فسق کی فرق سرے زکر فاسق کافر خون دے کنا گناہ دا چې ما نه غلطی وشو مونږ را نه پاتې شو روزه پاتې شو هو غلطی وشو نو غلطی کفاره شته روزه د نه پاتې شو نو هغه کفاره به ادا کی شپې ته روزه به ونیسي یا به قضایی وکي بل څه گناہ در وشو توبه به وباسي یو دا چې یو سړی فیصله وکي دا کار به دقه څه کوم د نافرمانی او د گناہ د کار فیصله وکړه دا فیصله وکړه زه به مونځ نه کوم نور مسلمان یم زه مونځ به نه کوم ته څوس دلته ته دوی بس مونږ پکې زنه شم کوله یا په روزه به زنه نیسم یا د بل کار مستقل د فیصله وکړه دا کار غلط دی ګناه دی لیکن دا زما مجبوری ده زه خټی کوم دلته نه فسق شروع کیږي بیا او دا فسق کله کله بیا کفر ته رسی دلته د فاسق معنی سره الخارجون من حدود الایمان الخارجون علامه آلوسی رحمه الله فرمایي الخارجون من حدود الايمان د ایمان د حدودنا وتن کی خلق د ایمان د حدودنا وتن کی خلق د ته فاسق دی پسی بیا الله تبارک وتعالى د فاسق تعریف کی الذين نو فاسقان سوک دی اوس که تاسو فاسقان نه پیژنئ که نه نو دا دی ګوره درې جملې دي ګوره الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه یو جمله دویم ويقطعون ما امر الله به ان يوصل دا دویم جمله او دریم ويفسدون في الارض دا درې جملې دي کنه په دې درې جملو کې د فسق او د فاسق مکمل تعریف بیان شوی دی یعنی دا الله او د بنده چې کوم تعلق دی او دویم د انسان او د انسان چې کوم تعلق دی د دې د کټ کولو لازمی نتیجه فسادی دا الله او د بنده په منځ کې تعلق دې کټ کو او د بنده او د بنده په منځ کې تعلق دې کټ کو نو د دې نتیجه څه شوه فساد دا څه فساد او بګاړ برازي او چې څوک دا فساد جوړی برپا کوي نو هم دقه فاسق دی نو تاسو ګورئ الذين ينقضون عهد الله هغه خلک چې دا الله وعدی ماتی عهد دا الله ماتی دا الله سره کوم وعده ده د دې وعدې نه مراد څه دی عهد الست سوره اعراف آیت نمبر 172 نه 173 پورې د دې وعدې ذکر دی واذ اخذ ربك من بني ادم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم آيات سلي وايكنا ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أغا عهد ألست وعهد أزل جاء الله پا أزل كي زمونها غست دي باقي دا أغا عهد مراد دي جاء الله و أغا وعد ما تقول سلي دا الله سر الشرك كول دا الله عبادتنا كول دا إطاعتنا سر وستل سر كشي كول بغاوت كول من بعد ميثاقه پس د کلکوالی دا غینا ويقطعون او دیو کټکی ما اغس امر الله به
دا ما دلته په معنا د الذی دی هغه څه چې حکم کړی د الله به د هغې ایوس ولا ترجمه وکړي ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ترجمه وکي شروق ويقطعون انا شروق کنه ترجمه کوي او کټکې دیو ان يوصل د یو ځای کولو د پیوست کولو د وصل کولو معنا مصدری مراد چې تاسو لږ ښه یاد شي ان چې کله راشي د مضارع سره نو څه جوړی معنا مصدری معنا مصدری نو معنا مصدری چې جوړه کړه نو څه معنا شوه د یو ځای کولو ان یوسولا د یو ځای کولو چې حکم کړی د الله د هغې د یو ځای کولو دیو پرې کوي کټ کوي هغه څه چې الله د هغې د یو ځای کولو حکم کړی دی د یو ځای کولو حکم دلته سیله راغلې ده که نه مراد سیله رحمي ده رشته ده د رشتې کټ کول نو دیو رشتې کټ کوي نو د رشتې کټ کوونکی فاسق وي رشتې کټ کوونکی فاسق وي حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله فرمایل قال الله تبارك وتعالى دي تکم حدیث وی حدیث قدسی چې پاغي کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل رب نه روایت کوي د خپل رب نه روایت کوي نو حدیث قدسی دی الله فرمایي قال الله تبارك وتعالى انا الله وانا الرحمن ذا الله يما او ذا الرحمن ما خلقت الرحمة وشققت لها من اسمي فمن وصلها وصلته ومن قطعها بتدته سنن ترمذی روایت کړی دی زه الله یما او زه رحمان یما رحم می پیدا کړی دی رشته رحم او ما د دې دپاره نوم د خپل نوم نه کټ کړی دی ورکړی مې دی ولا د رحمان نه مې نوم کټ کړی دی رحم دی که نه ام د دې په وجه رحم کیږي د یو بل سره نو په دې وجه رحیم ویل شوی دی ورته لیکن فرمایي ما ول د خپل نوم نه نوم کټ کړی دی نو چا چې دا رشته یو ځای کړه زه به د خپل رحمت سره یو ځای کوم او چا چې دا کټ کړه زه به د خپل رحمت نوم کټ کوم یو بل حدیث کې راځي چې کله الله تبارک وتعالی ټول مخلوقات پیدا کړ او د دې نه فارغ شو نو رشته راغله رحیم رحیم راغی او یو خبره وکړه او وی وی اللهم هذا مقام العائز بك من القطيع الا زستانه د خپل ځان د کټ کولو ز ستا پناه غواړم د خپل ځان د کټ کولو چې خلق وما کټ کوي الله تبارک وتعالى تو فرمایل ته په دې راضی نه یې ته په دې خوشاله نه یې چې ته چا کټ کړې زه به د خپل رحمت نه کټ کړم او ته چې چا یو ځای کړې زه به د خپل رحمت سره یو ځای کړم نو رښتې وي په دې راضی یم په دې راضی یم نو الله ورته به دقه شوه دقه شوه دا فیصله شوه او بل حدیث کې راځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کله کله زموږ عادتونه څارو په شان شي څاروی که نه ته ورسره ښه کې یو هغه درسره ښه کوي که ته ورسره بد کې یو هغه درسره بد کوي نو انسان کې دا خصوصیت پیدا شي چې وایي څوک ښه کوي زه به ښه کوم او چې څوک بد کوي یو زه به بد کوم که ته ښه کې یو ښه به راځي که بد کې بد به راځي نو دا کار خو سپیم کوي چې ته ورسره ښه کې توله ډوډۍ ورکې تو ته بږدې ته یې خیال ساتي نو تا ته خو سلامي هم کوي او ستا هر خدمت کوي لیکن کم څوک چې ورسره دا کار نه کوي نو هغه خوري ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل الواصل الذي اذا قطعت رحمه وصلها واصل به هغه څوک یعنی رشتې یو ځای کوونکی به هغه څوک
چې کله څوک رشتہ کټ کی دی وسره یو ځای کی واپس یو ځای کی جوړ کی څوک وسره ورانه کی دی وسره جوړ کی هغه نه دی بل حدیث کې راځي لیس الواصل بالمکافی واصل هغه نه دی چې څوک وسره څنګه وکړي دی وسره هغه سی کوي برابر بدله ورکوي دې ته واصل نه وایي واصل هغه څوک دی چې رحیم رشتې چا کټ کړه نو دی یو ځای کړه ويفسدون في الارض او فساد کوي په ځمکه کې فساد کوي په ځمکه کې یعنی د دې تعلق د الله او د الله د بنده هغه عهد کټ کو ده بل د بنده او د بنده صله رحمي چې څه وه نو هغه لرې شوه ختمه شوه دا هم کټ شوه نو د دې نتیجه څه ده د دې نتیجه فساد دی ويفسدون في الارض او دا فساد خو عام دی که نه دلته دا د قبیلې د عطب د عام نه دی په خاص باندې من قبيل عطف العام على الخاص أولئك هم الخاسرون أم دق خلق تاوانيان دي دق خلق سدي تاوانيان دي دو زانونا فخبلا فتاوان كتولي دي كيف تكفرون بالله سنگتا سوين كاركو إذا اللانا دي استفهام دي كنا كيف لكن دي تا استفهام انكاري ولي كيكي كوبر تاسو مکوئی لیکن دا کوپر ننے پکار سنگ تا کوپر کے دا دیسے ندے چی اگر تا پتہ نشا سنگ کوئی چی دیو تا بیانو کی استفہام دیسے ندے بلکہ انکاری استفہام دے کیف تکفرون باللہ سنگ تاسو انکار کوئی دا اللہ نا وکنتم امواتا او حال دا دے چی تاسو مڑوئی مڑوئی مطلب سا خاوروئی ترابا خاور وی پتاسو کی جون نو فاحیاکم نو هغه جون دی کړی تاسو ثم یمیتکم بیا به تاسو مړه کی یو ځل را جون دی کی بیا به مړه کی ثم یحییکم بیا به مړه جون دی کی ثم الیه ترجعون او بیا به تاسو دغه الله ته واپس کیږئ دی ذکر دلته د دې آیت نه مقصود اصل کې دا دی انسان توجه دې طرف ته راګرځول شوی ده چې کومه هستی ستاسو په ذات باندې دومره وسیع قدرت لري دومره مکمل اختیار لري چې تاسو دغه نه بهر نه دغه نه انکار څنګه کوي تر چا مکمل په کنټرول کې په قبضه کې او ته دغه نه انکار کې دې انکار سو توک نه جوړي دا انکار دی هو الذی الله غزات دے خلق لکم ما فی الارض جميعا چې پیدا کړی دی ستاسو د پاره غسه چې په ځمکه کې دی ټول ګوره الله فرمای دا ټول پزمکه کې چې سدي زمکه او د زمکه ټول مخلوق ستاسو د پاره دی نو دې ځکه یو مختصر غو دی جواب خپل بل ملاویږي اشاره نه صراحت دی چې یو کمپنی یا یو محکمه یو افسر راولي یو سړی او دی کې وته مراد خپل کې دی داری تنخواه خډیره دغه دی کور دا دی کاړی دا دی ډرایور دا دی څوکیدار دا دی خان ساما دا دی پلان دا دی سکول د بچو تعلیم فری دا ټول ستا فری شو نو دی به څه تپوس کوي دلته اوس جی زما به څه ډیوټي شاباش یعنی فورا اټومیټیکلی تا اخبار کې اشتهار راغی چې دا مراد یې پکې لیکلی دی یو سړی په کار دی او هغه ته به څه ورکوو دومره دوه لکه به تنخواه ورکوو لکه نن سبا دوه لکه خو ډېر شی تنخواه ده ګاډی به ورکوو کور به ورکوو نوکر به ورکوو ډرایور به ورکوو دا به ورکوو دا به ورکوو دا سړی چې دا اشتهار ګوري که نه ما تا چې ګورو نو ما تا اول څه ګورو یاره چې دا اول پرې دا اول کار وګوره کار څه دی ډیوټي څه ده نو که ډیوټي زه نشم کولی نو دې شي ته زه درخواست نه ورکوم نه چې دا ډاکټر غواړي پروفیسر غواړي که نه دا انجینیر غواړي دا سی ایس ایس چې چا کړی هغه غواړي یا ډی ایم جی چې چا کړی هغه غواړي زما د دې کې زه نه یم نو دلته خو دا ټول هر څه تا قبول کړي دي د ځمکه او په ځمکه کې چې څه دي دا خو دې اخیستي لګیې پیدې اخلي سا اخلي اکسیجن استعمالی هوا استعمالی اوبه استعمالی نظر کې ګوري پخپو باندې ګرځي
خوراک کې د دې ټول هر څه نه پیدا اخلي دا سوچ بنه کې چې زه نه چا لپاره یم دا ټول هر څه ستا لپاره دي نو دا ته زما لپاره یې ته زما لپاره یې ته به بیا عبادت کې بندگی به کې خپله خبره به کې معلومیږي دا سې ځمکه پیدا کړه په ځمکه کې چې دې ټولې پیدا کړه ثم استوى الى السماء نو بیا استوى الى السماء دلته وجه برابر شکر استوى برابر والی ته وي لیکن د استوى صله چې کلم الى راشي نو دې معنی توجه وي ثم استوى الى السماء چې الى وسره نو ګوره بیا به توجه نه وي بیا به بل معنی نو بیا توجه وکړه اسمان ته فسواهن سبع سماوات نو برابر کړه دا و اسمانونه یعنی د دې نه دا خو یو ماده وکنه کانتا رتقا ففتقناهما دا هم جدا کړه نو برا اسمان لاندې ځمکه نو د ځمکه او د اسمان ماده یوه ده دا ټوله یوه ماده ده او د دې نه بیا اسمانونه څو دي و اسمانونه دي و اسمانونه وهو بكل شيء عليم او دا الله په هر څه باندې عليم دی په هر څه باندې پوه دی واذ قال ربك للملائكه اني جاعل في الارض خليفه او یاد کا غوخ چې ویلیو ستا رب پرشتو ته اني جاعل بشک ز جوړونکی يم پیدا کوونکی يم فی الارض فزمک کی خلیفۃ خلیفہ نائب نائب پیدا کوونکی دا د دین مخکې چې کوم بیان وشو کنه درې جماعتونه بیان شو ورپسې درې وانو ته خطاب وشو دا الله تعارف وشو څه سوالات چې دوی کول د ټولو سوالاتو جوابونه وشو جوابونه وشو او بیا دا حیثیت متعین کړه دا ټول رس ستاسو لپاره دی نو ستا ډیوټي معلومه شوه هغه ډیوټي څه ده د هغې قصه واوره ته صحیح ستا حیثیت څه دی او دنیا ته د راتلو مقصد دې څه دی دا د دې کائناتو د دې دنیا دا چې کوم زموږ د دنیا کائنات دي که نه د دې وړمبۍ قصه ده او دا داسې قصه ده چې انسان دی دنیا ته راغلی دی که نه تاسو دې قصې باندې غور کړو ډېر سبقونه دي په دې قصه کې د دې دنیا د ټولو نه اولدی قصه اولدی داستان او په دې کې ټول هر څه موجود دي چې انسان الله دنیا ته رالیږه نو د څه دپاره راولیږه چې ته خلیفه یې نائب یې د نائب تشریح کوو او بل ستا د دې نیابت به تا ته بدله څه میلاویږي نو بدله دلته راځي چې بدله دې جنت دی تا د دې دنیا د استعمال چې څه دي که نه ستا ضرورتونه دي ته به دا دنیا څنګه استعمالې نو هغه علم هم انسان ته ورکړی شو آدم علیه السلام چې الله رالیږه که نه حیثیت ورته متعین کړو خپل اصل ځای ورته وښودو د ډیوټۍ ځای ورته وښودو او په دې ډیوټۍ په ځای کې تا ضرورتونه دي هغه به د یو طریقې مطابق د هر شي استعمال کې نو ستا سترګې او غوږونه او لاسونه او خپې هم دي او ستا سره نور سامانه کور هم دی او ښځه هم ده او بچي هم دي ستا سره ستا جایداد هم دی ځمکه هم ده ستا د کور دیوالونه هم دي ستا نور سامان کټوی او سمسی هم ده او نور هر شی دی هر شی نو د دې ټولو د استعمال چل د دې نمونه او د دې علم ټول ورکو آدم علیه السلام ته او دی ورته وښوده ستا ځای دلته د کار او د خدمت دی ته به راځې جنت ته لیکن دا م ورته وښوده دلته ستا یو دشمن دی او هغه دشمن به د دې نه راوباسي دې ته دې نه پرېږدي او چې دې نه پرېږدي وته نو د هغه نسخه څه ده هغه به څه کار کوي چې تا د دې نه راوباسي او محروم دي کی هغه هم ورته عمله نه وښودله ګویا آدم علیه السلام چې دنیا ته لاره لیږه به طور خلیفه نو په تیاره کې نه و رالیږلی په مکمل رڼا کې رالیږلی و او مکمل
د آدم علیہ السلام چې کوم شخصیتو دا دغه سي شخصیتو څنګه چې نن انسان دی او څنګه چې داغه دا نو چې هغه اول بل څه شی وو او انسان وی چې ارتقائی منازل ته کړی دی دا ډاروین نظریه و کنه تاسو ډاروین نظریه چرته لوستی ده ډاروین نظریه او څه خلک وروسته په دې باندې لیکلم کړی چې واقعي ډاروین خو ډېر صحیح خبره کړې وه چې ډاروین وایي چې انسان اول چنجې وو یا بل څه یا شادو او ده بیا ارتقائی منازل ته کړی دی او دی حد ته رارسېدلی دی او دی وایي اول نه پوهېده نو ده به چې خوراک بیې کو نو کچا غوښه بیې خوړه نو بس اوسېدل په ځنګلو کې یو ځای بل ځای غوښې بیې د ځناورو په شان بیې غوښې خوړې نو اچانک یو ځل داسې چلو شو چې اور یې بل کړی دی ناستې تودېږي وته او غوښه خوري نو یو کس نه پکې د غوښې تیکه یو پوټی په اور کې پرېوته نو ده چې د اور نه بېرته راچوته وکته نو څه وخت پکې ولګېده اور بلېده لرګي ونو هغې نه چې راایسته راایسته نو سکاره و که نه اور وخت پکې چې بار یې راوستو نو سپا را سپا یې کړو خولې ته یې واچو نو ویې چې هلکه دا خو ډېر زیات خوند کوي نو بل بلې تیکې هم ور واچولې لږ یې پکې ایساره کړه هغې نور ډېر خوند وکړ ټولو خپلې تیکې ور واچولې چې کوم ناست وو هلک چلې زده کړو چې دا خو پخول غواړي نو خوند به لی دا د خلکو قیسې دي دروغ غلطې قیسې دي آدم علیه السلام چې دنیا ته الله را لېږه دا ټول علم ورته ورکو دا ټول هر څه او د دې ټولو څیزونو د استعمال چلم ورته وښوده د دې حقوق هم ورته وښوده او د دې په رڼا کې د دې چې څومره د ده ذمهداری وي که نه هغې هم ورته وښودلې دا هر شي د استعمال چل طریقې او د هغې حقوق او فرایض وښوده ستا فرایض به صحیح نو آدم علیه السلام الله خلیفه را ولېږه دا قصه ده که نه او د قرآن کریم قصې دي په قرآن کریم کې قصې ذکر شوي دي خو د قرآني قصو مقصد څه دی قرآني قصې د په اصل کې د ایمان د طویل سفر داستان دی د ایمان د اوږد سفر داستان دی او قصه ده او دا قرآن کریم د څه دپاره ذکر کوي دا د دعوت دین که تاسو یو اوږده قصه ده چې په ډېر مختصر الفاظو کې په قرآن کریم کې دننه ذکر شوې ده د آدم علیه السلام نه واخله تر د آخري پیغمبره پورې چې څومره قصص راغلي دي څومره انبیا راغلي دي د هغې په مختصر الفاظو کې انتهایي جامع بیان قرآن کریم کړی دی ګویا دا ټوله یوه قصه ده د دین اسلام د نبوت د پیغمبرانو او دا یو تسلسل دی دا تسلسل په قرآن کریم کې ډېر په مختصر او جامع الفاظو کې دلته ذکر کړی شوی دی او دا هر نسل ته دا کیسې پیش کیږي بیانیږي ورته هر نسل ته بیانیږي یو طرف ته خو د انسانانو په علم کې دا خبره راشي چې کومه برگزیده هستۍ تیری شوي دي د آدم علیه السلام نه واله تر د آخري پیغمبره پورې د دوی د ایمان کیفیت څه وو او ایمان زده کړي چې ایمان څه ته وایي او چې څوک ایمان راوړي نو د ابراهیم علیه السلام کیسه چې ته لولي که نه دلته مفسرین هم لیکلي دي چې دلته د دې خبرې مقصد څه دی د دې قیسې چې پته راته ولګي چې ایمان څه ته وایي او چې ایمان څوک راوړي نو هغه به څه قربانۍ ورکوي بیا او بیا څه قربانۍ ورکوي او کم کم مرحلو نه به تیریږي او بله خبره پکې دا بیان شي چې د دغې هستو د دې هستو د الله سره تعلق څنګه وو هغه تعلق بیان شي دلته وړمبنۍ خبره چې انسان په دنیا کې څه دی خلیفه دی انسان په دنیا کې خلیفه دی نو ګورئ خلیفه څه ته وایي نو د خلافت لفظ او خلیفه په لغت کې خلفا یخلفو خلفن خلفا یخلفو خلفن د دې معنی څه ده شا طرف ته راتلونکی نسل وروسته راتلونکی نسل یو دې مخې ته چې تیر شوي دي شا طرف ته راتلونکی نسل وروستنی نسل الخلف ضد قدام
ابن منظور افريقي لسان العرب کې لیکلي دي چې خلف ستوي دا ضد قدام دی یعنی ضد مخ کې دی یو رسته یو مخ کې نو خلف رسته توي قران کریم کې جلازي کنا آیت الکرسی یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم الله تدار هغه سپتره چې تاسو مخ ته وس دي او چې رسته را روان دي یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم او فرعون الله مخاطب کړو کنا سورہ یونس آیت نمبر 93 او 93 نه بلکې 101 پورې چې کوم ټول مضمون دی نو الله فرمایل فالیوم ننجیک ببدنک لتكون لمن خلفك آية نن تا ته به زه نجات در کوم بچ کوم به دي د څه دپاره چې ستا نه وروسته کوم خلک را روان دی د هغې دپاره ته نشانی جوړ شي نمونه عبرت جوړ شي او چې کوم وروستنی که نه خلفون ورته ولې وایي چې کوم وروستنی دی نو د وجې د د منزلت او د مرتبې د کموالي نه ده ته خلفون ویلی کیږي منزله وروسته ده نو دې ته مرتبه وروسته ده یعنی په مرتبه کې چې څوک وروسته دی هغه ته هم خلفون ویلی کیږي دا وروسته څوک مخکې ناست دی بل وروسته ناست دی که تاسو خیال کړئ یو خو طالب علمانی که نه دغه مخکې وروسته څه خبره نه څوک مخکې راغی جو کېناست څوک وروسته راغی کېناست یو داره په سټیج باندې خلک کېنول کوي نو په سټیج باندې څه یي څه خلک پلانې پلانې دا د پلاني کرسۍ تا لیدلي بعضې کې نومونه لیکلی شوي د پلاني کرسۍ پرېزیډنټ صاحب بدلته کینی او ګیر چاپیر بس پلانې پلانې دا د پلاني کرسۍ ده او دا پلانې پلانې شاته کینی دا ولې مرتبه وروسته ده د دېونه ځکه نو چې په مرتبه کې وروسته دی که نه نو هغه ته هم خلف وایي او دا نائب چې یي که نه دا هم د منوب عنهو نه وروسته یي منوب عنهو هغه چاته چې د چا دی نائب دی یو دی اصل مشر یو دی د هغه نائب نو نائب چونکې وروسته یي د ده نه مؤخر یي په دې مناسبت سره د خلافت هم په معنا د نیابت راځي خلافت په معنا څه بنې د نیابت دی نو ته خلیفه یې نو ته وروسته بل د نه مخکې دی د چا چې ته خلیفه یې بیا دلته ګوره اوس دا خو یې لغوي تشریح شو که نه په اصطلاح کې خلافت څه ته ویلی کیږي نو هغه د امامت ته ویلی کیږي الامامت موضوعة لخلافة النبوة فی حراسة الدین و سیاسة الدنیا دا مشهور امام دی امام ماوردی شافعی مسلک والا دی تفسیر الماوردی النکت والعیود مشهور تفسیر دی داغه او د شافعی فقه دی ډیر لوی مدون دی الحاوی الکبیر په نوم باندې لویه فقه لیکلی ده الاحکام السلطانیه دم پوره ډیر اهم کتاب دی خو ډیر ډیر لوی عالم دی ده تشریح کړی ده چې د دین په حفاظت کولو کې او د دنیا په نظم و نسق چلولو کې د چې کوم دا کار کې دې ته خلافت ویلی کیږي دې دپاره امامت او خلافت د دې دپاره ایښودی شوی دی چې د دنیا حفاظت به کوي او د دنیا نظم و نسق به چلی او دا د الله په نیابت کې به چلی چې د الله د مرضۍ او د خوښې مطابق به چلی امام شامی ابن عابدین شامی کوم چې د حنفی فقه لویه فتاوه ده او دا داسې کتاب دی چې دا دریو مرحلو نه تیر شوی دی یو کتاب وړمبنی لیکلی دی تنویر الابصار شامی تاریخ ته معلوم دی که نه پوره شامی څه شی دی واورئ شمس الدین التمرتاشی په 1004 هجری کې وفات شوی دی د کتاب لیکلی و په فقه حنفی کې تنویر الابصار نو تنویر الابصار چونکې متن و نو وروسته علاءالدین محمد ابن علی الحسکفی امام حسکفی باندې مشهور دی د 1088 هجری کې وفات شوی دی ده د دې تنویر الابصار شرح ولیکله او شرح ولیکه الدر المختار
الدر المختار، شرح تنوير الأبصار. دا شرح ولي كلا شوا بدي شرح كيس كمي محسوس يدي نبا ابن عابدين شامي راغي او دا تاريخ وفات دي 1252 هجري دا دي شرح شرح ولي كلا شرح الشرح او دا دي نمي كي خدو رد المحتار على الدر المختار، شرح تنوير الأبصار. نوجد نمشو لكن نعم مشهور شو بالشامي بن ابن عابدين الشامي تون كلي كلا ده نو فتاوى الشامي بن بني مشهور ده، لكن ده أصل كده رد المختار شرح ده سشي ده الدر المختار جاغ الشرح ده سشي ده تنوير الأبصار. امام الشامي ده كتاب ديتن كي 1252 هجري كي يعني متاخرين ان ده، لكن دي كتاب دوم رحميت حاصل كرج ده فقه حنفي فمراجع كي شمار لكي اور اهم كتاب ده پورا يو تفسيرات دوم ډير لیکلي دي زمون غدا درگه شيخ صاحب مولانا عنایت الرحمن رحمه الله هغه به په دې کې دومره تفصيلات دي کې خرد نه ورکشو کنه نو شامي ګوره ګوره چرته به فکر پیدا کی ډیر تفصیلات او ډیر جزئیات پکې ذکر شوی دي. هغه فرمایي چې ریاست عامة فی الدین والدنیا خلافة عن النبی، هغه عمومی ریاست چې په دینی او دنیوي دواړو امورو کې د نبی صلی الله علیه وسلم د نیابت کارو کیږي، د نیابت او د هغه د خلافت کارو کیږي. خلافت نیابت ته ویل کیږي. شاء ولي الله رحمه الله لكيتي هي الرياسة العامة في التصدي لإقامة الدين، هي الرياسة العامة في التصدي لإقامة الدين. وخلافة أغا عمومي رياسة دي جدا إقامة الدين تربط عملا متوجي، إقامة الدين تربط الدين قائم أولوطا عملا متوجي. ده دي طول حاصل جدا نقولي كده حاصل يسرشن حاصل ده دي چه خلافت آغا عمومی ریاست ده چه ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا نیابت کے ده اقامت دین کار کئی. خلافت آغا عمومی ریاست ده چه ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا نیابت کے ده اقامت دین کار کئی. کم کار ده اقامت دین چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کڑو ام آغا کار دے کئی، نو دیتا با خلافت ولے کی گی. او که د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نیابت کې د اقامت دین کار نه کوي نو دا خلیفہ نه دی، دا خلیفہ نه دی. نو په زید دی چې مسلمانان حکمرانان خلفا جوړ شوی وي، نو دوی د ځان نه د خلیفہ نوم لري کو د سره وي سره د خلیفہ نوم لري کوي د سره نه، نو دوی د خلیفہ نوم لري کړی دی. په قرآن کریم کې د استخلاف چې نوم ته آیتی استخلاف ویل شوی ده، نوم ته ایښودل شوی ده، آیتی استخلاف ده. سوره النور آیت نمبر 55، وعد الله الذين آمنوا منكم ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني ولا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. دي زكي بينزو خبر وعد الله كريدا إيمان أمراوڑو أو عمل صالح أموكو تاسو شرط واريس دا الله دا خلافت دا دركولو وعد دا تاسو تبا الله خلافت دركي دا زمكي اختيارات بتاسو تحوالا كي، لكن چه بينزو كارو نموكو یو کارمو که ایمانم راوڑو او عمل صالحم کنو پینزه وعدی دی پینزه وعدی دی سبو که گورا وعده کرده اللہ دا مومنانو سرا منکم ستاسونا ایمان بانی کامل شوی کنو کامل مومن شوی وعده دا سو وعده دا وڑم بنی. نمبر ایک، لیستخلفنهم فی الارض کما استخلف الذین من قبلهم، چی دزمک خلافت بدر کئی تاسولا سگی چو رکڑا استاسونا مخکنو خلقو تا مخکی ورکړی دی که نه،
انبیاء تو ورکړې یوسف علی السلام تو ورکړې ده کنه وټونه ورسره یوسف علی السلام سره وټونه ورسره نوټونه ورسره هیڅ شیم نو ایمان راغې کنه معیار پوره شو یک یوازې الله تبارک وتعالی د ځمکه خلافت اوس پر د مصر ټوله ځمکه حواله کړو ته نو خلافت د ځمکې بدر کې څنګه چې مخکې ورکړی او مخکې تاسو ګورئ که نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلفای راشدینو د کومې پورې چې ایمان و نو خلافت و تا ته اختیارات میلاو او چې ډیر شی ګناهونه هم دې شروع کړه نافرمانۍ دې هم شروع کړې لیکن چې څه نه څه در پکې پاتې و نو خلافت قایم چې ته خراب شوې د خلافت نعمت هم درنه ورو الله یو طرف ته واغسته نو وړمبنۍ خبره به الله څه وکړي که تاسو ایمان راوړو لیستخلفنهم فی الارض خلیفه ګان به م جوړ کړي خامخا لیستخلفن ګوره لامې تاکید او بل د تاکید څه شی دی پکې نونی تاکیدی ثقیله خامخا ضرور به ضرور به الله تاسو له ځمکې خلافت درکړي ځمکه دس تاسو ان الارض لله یورثها عبادی الصالحون د دې وارثان اصل کې صالحان بندگان دي نو تاسو صالحان اول جوړ شئ که نه اول خو خپل اهلیت ثابت کئ که نه چې مونږ اهل یو اول خپله تیاری خو ته وښیه که نه کوم څوک چې وزیر اعظم جوړیږي که نه نو هغه د صدر خوا له ځي او خپل اکثریت ورته ښیي ما سره ګوره چې تین سو ممبرادي زموږ د قومي اسمبلۍ 300 سره پاسه دي که نه نو په دې کې پکار څومره دي مثلا 175 ساده اکثریت پکار دی یا 200 پکار څه چې دی دا چې زما سره ته دینه ډېر دي خپل اهلیت ښکاره کړي که نه نو هغوی زه ټیک تاته دا شی به تاته درکوو دلته د ایمان په ذریعه باندې خپل اهلیت ثابت کول الله ته وښیه زه اهل یم د دې نو چې دلته تا سره د سلو روپو امانت څوک کیږي نو د سلو روپو امانت کې خیانت کې د یو څو لکو روپو په خزانه کې دیانتداری نه کار نه شو د امانتداری نه کار نه شي اخیستی تا ته چې د یربونو او د کربونو خزانه واله شي نو بیا به څه چلي داسې بیا نه درکوي تا اول خپل اهلیت د ایمان په ذریعه وعد الله الذين امنوا چې ایمان یې راوړی دی ستاسو نه لیستخلفنهم فی الارض کما استخلف الذين من قبلهم بل به الله څه وکړي ستا طاقتونو ته دومره حاجت نشته وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم او دیو دپاره به د دیو دین چې کوم یو د دیو دپاره خوښ کړی دی هغه به ښه مضبوط کړي د دیو دپاره ستا دین به ښه کلکو بنیادونو باندې ولاړي هیڅوک به دې ته څه ونه ویلی شي نقصان به ونه رسولی شي دا دویم او دریم وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا دا چې کوم خوف تاری دی که نه په ځمکه باندې د چا نه د هر چا نه داسې خوفونه او یره چې ته پوهیږم چې د کوم ځای نه ویرېږم او د کوم ځای نه ونه یرېږم دا خوف به لرې کوم امن به دله درکم او نونې تاکیدي ثقیله او لامې تاکید دواړه خامخا به داسې کوم او څلورم بیا به څه یعبدوننی ولا یشرکون بی شیئا یعبدوننی ولا یشرکون بی شیئا زما بندگی به یي او شرک به نه یي بیا به څه زما بندگی به کیږي او بندگی به اسانه یي شرک به ګرانه یي یعنی د ایمان فضا به یي د ایمان دنیا به آباده یي بیا او ورپسې بله خبره پنځمه وعده هم ده چې ګورې ومن کفر بعد ذلک فاولئک هم الفاسقون او چا چې له دې نه پس بیا انکار وکړو که نه نو دغه دي څه فاسقان همدغه فاسقان دي معلومه شوه چې اسلامي ریاست د الله نعمت دی دا مؤمنانو ته الله د نعمت په طور باندې ورکوي
دا د الله خصوصي رحمت دی. د دې نه بغیر محض تبلیغ او تعلیم چې ته لګی په درس او تدریس کې مشغولې، محض لګی په تبلیغ کې اخته، همدغه تبلیغ دی دا کوه او بس په دې کې به مړ کیږي او په دې کې به جنت ته ځي. داسې نه ده. دا د یو خاص مقصد دپاره به استعمالې. وینګر چې اوسپنه ګرمۍ که نه، نو څه شی ته جوړوي بیا؟ نو چې ګرمه کی ګرمه کی ښه مزداره پسته شي او بیا یې پرېږدي، نو بیا سړه شي، نو بیا یې ګرمول شروع کړي او بیا سړه شي، بیا یې ګرمې او څه ته جوړی نه، نو بیا پیدې لګیایي. دا اوسپنه ګرمه که ګرمه که، بیا ته څه جوړ که. دا وایي چې دا ټول کارونه به کوو، دین به قایمو، خو چې ایمانونه ښه مضبوط شي، چې ایمان مضبوط شي دا کار به کوو. نو دا به کله کیږي؟ سل کاله تیر شو، ایمانونه مضبوط نه شو، خلق په کې وفات شو، لاړل مړه شو، نور رالل، لګیا دي هغه هم په ایمان محنت شروع دی، او بیا هغه مړه کیږي به او بیا به نور راځي. نو تا خو څه جوړ نه کړه. دا چې د کومو ایمانونه مضبوط شو، دا اوچت کو دی، باطل دی راواچوه. دا د پیغمبر طریقه ده، او دا دې دپاره الله پیغمبران رالیږلي دي چې د دې باطل مقابلې ته ودرېږه. نو چې د حق او د باطل جنگ راشي، نو تر ټول پټ کینې چې دا لکونو تعداد کې خلک دی، دا به نه استعمالیږي، نو کفر به غالب کیږي نه، کفر به نه راځي په تا باندې بیا. نو څوک چې دا خیال کوي که نه چې محض تبلیغ او تعلیم به کوو او به دین په دې باندې نه، یعنی که ته د ښه ته توجه غور وکړې که نه، نه په دې باندې دین غالب کیدای شي، نه امن و امان راتلی شي، او نه د شرک د نظام خاتمه کیدای شي. البته څه وخته پورې به تا ته د مونځ او د اودس اجازت یي، نو یو وخت به راشي، دا به هم په دې به هم پابندي ولګي. بیا دین قائم که، کفر مغلوب که، چې مکمل دین قائمی او ته پکې ښه آزاد تبلیغ هم کوې او استخلاف او د خلافت چې کومه ذمه داري ده پوره پوره ادا کړی شي. دې ځای کې دا چې کوم آیت کریمه د استخلاف ذکر شو، آیت استخلاف، دا دلیل دی چې خلفای راشدین په حق خلفای اربعه. لیکن د خلفای راشدین نه پس چې بیا حکومت څوکم داغی په نقش قدم باندې چلی، هغه به په حقی او هغه به خلافتی. او د آیت مصداق به د آیت استخلاف. لیکن چې څوک د دې نه په خلاف چلیږي، نو هغه که هر څنګه وي، څومره ښه مسلمان دی، لیکن نظام غلط دی. نو نظام د حکومت نه او د ملوکیت نه خلافت ته راوستل. مولانا سید ابوالعلا مودودی رحمه الله کتاب ولیکو خلافت و ملوکیت، او پائے کې هغه اسباب متعین کړه چې اصل خو خلافت و. دا خلافت بدل ولې شو ملوکیت ته ولې لاړ؟ څه چلو شو؟ څه چل خو شوی دی که نه؟ یعنی نیابت دی د الله، د الله د مرضی مطابق او د پیغمبر په نیابت کې ټول دنیا نظام روان دی، او دا نظام بدل شو، ملوکیت شروع شو، چار شوی دا زما دی، اوس اختیارمند زه یم. نو مولانا مودودی رحمه الله ولیکل چې اسباب یې دا و دا و دا کمزوری وشوې، دا کمزوری وشوې، دا وشوې. نو د دې په نتیجه کې د خلافت د نعمت نه امت محروم شو، ملوکیت ته خبره لاړه، موروثیت ته خبره لاړه، مولیانو شروع وکړه خلافت و ملوکیت باندې. خو مولانا مودودی گمراه شوی دی. ته وګوره که نه، د کتاب وګوره، حوالې به ورکړي دي. چا حوالې چې ورکړي هغه هم کمزوری دی، او چې ته چا ته کمزوری وې، د هغه حوالې بل ځای کې خپله نقل کړي. نو کم څوک چې د خلافت راشده په منهج باندې، خلافت علا منهاج النبوه، په ترتیب او په طریقه د پیغمبر باندې روان، او په یو ځای کې دا بدل شوی دی، څه چل شوی دی، ځکه بدل شوی دی که نه، سورانی شوی دی، څه قصور نقص راغلی دی، کمزوری شوی دی، لوی لوی غلطۍ شوی دي. نو چا چې کړي هغه متعین کړي، په دې وجه
نو کنن څوک خلافت قائمول غواړي دغه سيزونه لری کوي بیرته خلافت تلړ شي نو خلک را پاسر دي دغه تنقید کړي دي دغه صحابه تنقید کړي دي دغه پلاني چل باندې کړي پلاني چل کړي او بس باندې ملاو شو چې مودودی گمراه ثابت کړي چې زمونږه تکداري قائم پاتې شي بل آیت دے آیت تمکین فی الارض آیت یو آیت استخلاف دیکھنے دے سورہ نور آیت نمبر 55 یو دے سورہ حج آیت نمبر 41 دے تمکین آیت تمکین فی الارض نصر الذین امکناہم فی الارض اقاموا الصلاة وآتوا الزکاة وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر ولله عاقبة الأمور سورة حج آيات نمبر 41 ده اسلامي حکومت دستور العمل بيان شوه ده اسلامي حکومت بسنگي گورا مونج چالا طاقت ورکو تمكين في الأرض ده بسكي ده طول نرم بده کار مونز بقائم اقام الصلاة نظام ده مونز نظام الصلاة بقائم کی او بل وآتوا الزكاة وزكاة بوركي وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوْا عَنِ الْمُنْكَرِ دا نیکی حکم بکی او دا منکر نبا خلق منع کی او دیز ایکی پینزه بنیادی خبری تاسو زن سر اجدکی چی دا منز نظام بقایمی گور دا آیت تمکین فی الارض تاسو گوری کنا دا منز نظام بقایمی یو او دا دی منز را طول عبادات مراد دی طول عبادات یعنی منز داغی پا نمائندگی بانی ذکر دے عبادات طول قائم ہول او دویم دا زکاة نظام بقائم ای دا زکاة پا نظام کی وازی زکاة نظام ندے دا اسلام پورا معاشی نظام نظامی معیشت چکم دا اسلام دے ندق دے دا بقائم ای او دریم دا دیو طول وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوَا عَنِ الْمُنْكَرِ چرا ذکر وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ مطلب سدے د دیو ټول اقدامات چې سي اوبه د نیکۍ د ترویج او د فروغ د پاره وي داسې کار به دی چرته نه کوي چې هغه د نیکۍ په خلاف وي او بیا پسې څلورم د دیو ټول اقدامات به ونهو عن المنکر د برایانو د غلطو د خرابو د ګناهونو د ختمولو د پاره وي څومره اقدامات چې کوي او بیا پنځمه خبره دا ده که نه که د دې خلاف موکو کنا خلاف موکو نو بس دی ولله عاقبت الامور نو عاقبت او بد نتائج بیا بیا مومی کده دی خلاف ورزی موکڑا دا دا اسلامی حکومت دستور العمل دے او دا اسلامی حکومت پا قیام کے او دا قیام نبغیر دا اسلامی حکومت دا قیام نبغیر پا دی پینزو کارونو کی یو کارم نشی که دے نا دا منز نظام قائمی دے شی طول عباداتو دا پار یو سسٹم نا دا اسلام معاشی نظام قائمی دے شی پا دی دنیا کی او نا دا نیکو دا ترویج کار کی دے شی نا دا برایانو دا غلطو دا گناون دا ختمولو کار کی دے شی او نا تا سزا بیا سزا چاہتا ورکی دا شو دا مغربی نظام یو خلافت دے کنا دا مغربی نظام درے بنیادی اصول دی سیکولارزم یعنی لا دینیت یا ہوتا ہے دنیاویت نو لا دینیت سیکولارزم نمبر دو نیشنلزم قوم پرستی جس طوی لے کی گی او درم ڈیموکریسی یا حاکمیت جمہور دا چکم موجودہ مغربی جمہوریت دے دا درې بنیادونه سیکولارزم نیشنلزم او حاکمیت جمهور ډیموکراسي او د اسلام بنیادی اصول څه دي اوس سیکولارزم کې څه شی دی لا دینیت سیکولارزم بې دینۍ ته وایي بې دینۍ زموږ د پېښور یونیورسټۍ کې یو وایس چانسلر و او د اسلامیات ډپارټمنټ سره تعلق و ناغه یو ځل د پی ایچ ډی سټوډنټان ناست نو خو علما یې که نه ټول هغوی ته سبق ویده
لیکچر ورکاو ناغی توی چی سیکولاریزم بباره که دا غلط شهرت شویده چی دا لادینیت توی لادینیت توی نوگی چی ستا وی وی چی سیکولاریزم لادینیت تا نوی همدینیت توی همدینیت سا مطلب طول دینونا پا یوزه اختیاری د انسان چې په دنیا کې ژوند تیری نو په اسره سره طریقه خو تیری کنه نو یو طریقه به یو د خپل کې بل د بل بل د بل بل د بل سبب کې د اسلام څخه خبري ډيري خبري خو د اسلام خلک کافرانه مقدار دغه نه بغیر دغه مخلص نشته وی چې همدینیت ته وي خدای تاسو په غلط فهمه کې زموږ د حلقه خواتین یو زنانه په کلاس کې شریک وه ناغي په سوال کړو سبب زم خبر خو بیا ټیک شو همدینیت خو لا دینیت ده کنه د دې موږ په پورتو کې موږ هر چا خان ده کنه هر چا خان پیژنې هر چا سره ملګری دی هر چا سره نو چې ته وې چې همدینیت ته وای کنه نو همدینیت خو لا دینیت ده کنه دې لپاره تاسو مطالعه کوي عام جنرال مطالعه د کتابونو درسي کتابونو نه بغیري چې پوهیږي په دې باندې چې دین څه شی دی سیکولاریزم لا دینیت څه ته وایي نیشنلیزم یعنی قوم پرستی او چې کوم حاکمیت جمهور مغربي جمهوریت تشریح وسات کوم تاسو ته د اسلام هم درې بنیادی اصول دي درې بنیادی اصول د الله بندګي او اطاعت نمبر دویم انسانیت د انسانیت خیرخواهی فلاح د اسلام نه بغیر بل چا داسې نه ده کړی څنګه چې اسلام کړی ده او نمبر تین د الله حاکمیت او د جمهور خلافت د الله حاکمیت په کوم باندې خبره او د جمهور خلافت دې پر وړاندې کړي نو ګوري مغرب د جمهور د حاکمیت قائل دی یو د حاکمیت بل د خلافت د جمهور حاکمیت مطلب سره دا حکمرانان دي دا چې کوم پارلیمنت دی کنه اسمبلی ده د دیو حاکمیت دی د دیو جمهوریت مطلب سی د جمهور کی حاکمیت چې جمهور حکم اکثریت حکمران دی بس دا پارلیمنت د دې اکثریت څه فیصله وکړه بس دا قانون دی دا دی او اسلام د جمهوری خلافت قائل دی اسلام د څه قائل دی د جمهوری خلافت قائل دی په مغربي جمهوریت کې جمهور په خپل بادشاہ دی یعنی بادشاہان دی او دلته په اسلام کې بادشاہی د الله ده او جمهور په جمهور کې هر یو کس هر فرد خلیفہ دی د الله او چې هر فرد خلیفہ دی نو چې دا ټول درا جمع شي د دیو دا جماعت هم خلیفہ دی ټول نائبین دی په مغربي جمهوریت کې جمهور خپل قانون جوړی او دلته په خلافت کې څه دی د الله د شریعت پابندی او د الله د حکومت او اطاعت او پابندی ده الته په مغربي جمهوریت کې د حکومت کار څه ده د جمهور منشا پوره کول دي عوام سوی عوام کې خواهشات کې مطابق هم نه یې کیا ہے نه دلته د عوام خواهشات نه چلیږي په اسلام کې او په خلافت کې دا ټول څه ده جمهور چې څومره دي نو دا ټول به د الله منشا پوره کوي د الله د مرضی مطابق به تیریږي دا فرق ده اسلام خپل مستقل نظام لري او د هیچ چا نظام ته نه محتاج دی نه د چا د نظام مقلد دی نه په اسلام کې دی ته ضرورت شته دی چې دی به څه طریقې د بل چا نه والي چې ته لاړ شي چې راځي بین المذاهب هم آهنګي شروع کوو او څه خبرې زموږ ومنئ او څه به ستاسو ومنو نو دا په اسلام کې اسلام ته حاجت نشته د الله دین یونیفارم خپل لري جامع خپل لري د خوراک طریقه او د عبور سکرو د باتروم طریقه مخپل لري تا ته هیڅ حاجت نشته ده په اسلامي نظام کې یعنی د اسلامي نظام اساس او بنیاد د الله حاکمیت ده جبکې د انساني نظامونو بنیاد او د مغربي جمهوریت بنیاد دا په خپل د انسان حکمرانی او د انسان حاکمیت ده د اسلام د سیاسي نظام سلور بنیادی اصول مختصر مختصر تاسو یاد کړئ نمبر 1 حاکمیت الہیہ نمبر 2 عدل نمبر 3 اطاعت فی المعروف اور نمبر 4 شورا گورا
نمبر ایک حاکمیت الہیہ دا اللہ حاکمیت، نمبر دو عدل انصاف کا، اور نمبر تین اطاعت فی المعروف پا معروف کی اطاعت دا حکمرانانو دا عمرو، او نمبر چار شورا و امرهم شورا بینهم. سورہ شورا فرمائی دیو ٹولی معاملے با پا شورایت بنے چلی گی. نگو را حاکمیت دا اللہ، قانون قرآن و سنت، یعنی برتر قانون بی قرآن و سنت، ورنہ ہر اغا قانون برد کی گی چی دا قرآن و سنت خلافی دا نا چی جمہور سوئی نو جمہور اکثریت راجب شو دا اسلام پا خلافی قانون جوڑ کو، نو دا پا قانونی زکر جمہور ویلی دی کنا جی اکثریت ننظر کو دی اکثریت دا اختیار نشتے رسرا پا خلافت کے. انتظامیہ چی اسلامی نظام حکومت بچلی دا بدا مسلمانان منتخب و معتمدی، نموروسی بی او نبا بالجبر ڈکٹیٹرشپ او آمریت اس گنجائش نشتے. دا منتخب کے دو نفس پا غیر منصوص معاملاتو کی دا مسلمانانو دا منتخب شورا سر با مشورے کے او پیسلے بکی پا اتفاق بانی یا پا اکثریت بانی، غیر منصوص چکم معاملات دی، لیکن چکم منصوص معاملات دی پائی کی دے او ذری اختیار اجازت نشتے، ذکر حاکمیت دا اللہ دے. او دا دی خبری گورا دا یو جماعت امیر، دا یو حکومت امیر، اگر دا دی شورا دا پیسلو اطاعت کی نو دے امیر، لیکن دا شورا دا پیسلی متویع دے اطاعت بکی، دا نا چی دے امیر دے نو دے شورا پیسلم بدلولے شی دا نشکے دے، دا شورا پیسلم ہم شورا بدلے. او دلتا شورا دا طولنا بالائی ادارہ دا، بالائی دا امیر تا دا اختیار نشتے چی دا شورا پیسلم بدلے کی، شورا پیسلم ہو کی اسی دا امیر منظوری تا پرے دے، امیر منظوری کا نہیں منظوری، نا نا دا شورا چکم پیسلم کرم دقا پیسلم دا امیر بدا دے اطاعت کی کنے بیا با معذول کی گی، چی اطاعت نکی معذول کی گی با. کم چی سربراہ مملکت دے ہیڈ آف دی سٹیٹ، سربراہ مملکت دا دی شورا دا پیسلو رد کولو اختیار اگتا نشتے، ذکر دا قرآن و سنت مطابق چکم پیسلو شی نو آغا سوک نشتی رد کولے، الا دا چی پیسل دا قرآن و سنت خلاف شوا نو بیا تا اجازت شتے جتا دا پیسل سکا رد کا. بل آزاد عدلیہ قائم ول، آزاد عدلیہ نن چو سمرا پساد دے دا عدلیہ دا عدم آزادی پوج دے، چا عدلیہ آزاد رد حتی کہ بادشاہ دا چپڑاسی مسل را لکنا نو چی دا دوانو یو حیثیتی دا عدالت مخیتا، دا قاضی مخیتا دا چپڑاسی حیثیت او دا بادشاہ حیثیت بیو شانی، او خلیفہ ہر سمرا چی دے دا عدالت ماتح دے عدالت طلب کول شرا شکینا، دا قاضی شریح دا عدالت کسی مشہوری دیکھنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عدالت طلب کورا شا چاچ دا وکڑ دا غصر یوزے کینا ہو، لیکن آگا خلفاء سنگو خلفاء دیسیو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا قاضی شریح راوستو گل روی غختنا خوراگے عدالت تازر شو، چازر شنو وطا تاسو کی نئی بل سڑیخ مدعی خوالار دیکن تاسو کی نئی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وطا وی دا جڑم بنے ظلم دے چو دیکو چی زلی کی نوالا ما زبا نکی نم زبا مولاری ما یا با غم کی نی یا بزم مولاری ما دیتا وی خلافت دا چکلتا وی حکومت دیکن بادشاہی دا نو بادشاہ خوب یا سوگ نشی نو ستا صدر مستثنا دے دا قانون نوسو، صدر وزیراعظم مستثنا دے، گورنر مستثنا دے جی دا مستثنا دا باچایان دی چی سکر، او جج سیبا مستثنا دے نو جج سیبا اس پتہ ہو لگی دا جج سیب دا ٹکس نم مستثنا دے سمرا ٹکس سنے دیکن دا دا پتہ نخواب ٹکس نلگی، ذکر دا چرتا کی دا اسمان نبل مخلوق راغ لے دے عوام بیو شانی دے ببل شانی قاہت راغے کنا حضرت ہماری فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا زمانہ کی نو پا خپل کور کی دا لازمی نئی چی پا یوزے کی قہد دے اور سڑی کرا ڈوڑیشتے و دے بدا نخوری زکر چلتا قہد دے نا تا دا اوخ رکھر دراغی خدمتو کا سلے گیا غیلہ ہو لے گا، لیکن حضرت ہماری فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا وربش روڑی با وچا خوڑا سا زیتون یا سشیچ سالن بوزر کن آگے پریخ ہو دو او چانکڑی اوڑا بینا خواڑا او رنگ تک زیڑ شوئے ہو
او په دې فکر کې او په دې غم کې به د قوم خیر خواهی او د قوم مسله حل کړي شي. دا چې کله ډیکټیټرشپ او امریت او مغربي جمهوریت راشي بادشاهي نو بادشاهي کې بیا سری غریب بدل وګړي مړ کیږي او د سپی به بادام او پستې خوري. دا حقیقت دی. غریب ته به د خپل ځان دپاره د ګرمولو د شپې بړستن هم میلاو نه وي، کمبل به هم نه وي میلاو، او د سپی به هم مضبوط بنین اغوستی، هغه له به په ناپ باندې جوړ شوی، پیمپر به ورته اچولی شوی، صفا سترا یخ په یخنۍ کې ښه مزیدار ګرم. داسې دا خزانه د چا ده؟ خزانه د قوم ده. نو دا د عدالت مخې ته دواړه برابر وي. خلاصه د خلافت څه شوه؟ خلاصه دا شوه چې په وحی الهی باندې مبنی سیاست او حکومت ته خلافت ویلی کیږي. چې کوم سیاست او کوم حکومت د وحی پابندی او د هغې مطابق چلیږي دې ته خلافت وی، او چې د دې نه مخالف وي نو هغې ته بیا حکومت وی او که بادشاه ته چې څه وی خلاف اسلام دی، خلاف اسلام. الله فرمایي کنه وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. کله چې ستا رب ویلي وو زه په ځمکه کې پرشتو ته زه په ځمکه کې خلیفه جوړوم. د دې خلیفه نه مراد څه وو؟ دا خلافت. نو د اسلام نظام خلافت دا پوره ځان سره یاد کوي اجدې کې چې خلافت دې ته وي موجوده مغربي جمهوریت سیکولر ډیموکراسي او په اسلامي خلافت کې فرق څه دی؟ نو ګورئ په موجوده چې کوم مغربي جمهوریت دی دا او د فرعون په ډیکټیټرشپ کې څه فرق نشته. فرعون په خپلو زما خبره قانون دی یوازې یو، او موجوده مغربي جمهوریت څه وایي؟ د جمهور خبره قانون دی. نو هغه یو او دا ډیر دی خبره خو یوه ده کنه، دیو دواړه د الله خبره نه مني. چې کله حکم د الله ومنلی شو او د وحی الهي مطابق سیاست او حکومت روان کړی شو نو ته ورته بیا نوم که جمهوریت هم ورکې کنه چې څه ورته ورکې نو جایز دی. لیکن چې د وحی الهی مطابق سیاست او حکومت نه دی روان نو ته که ورته د خلافت نوم هم ورکې نو بیا غلط دی. په نوم باندې کار نه کیږي، اصل خبره د عمل ده او د کار ده.